دا ولی خبر نه کوي دی نیت کړه د حج کومه قبر به موږ وګه صدیق ورته وای کوا کوا خبره دا د جاهل خبره پرهدا چې حج لري کی خبره باندې کړه ته چوي حجي عموما دا څوک ته څوکي زهره نو کوم عربی نو قریشی ما کنه نو قریشی کوم وی ابو بکر ها انک لسؤل ته ډېر ته پوسکون کې دا کم دین چې الله تعالی کړی دی او پیغمبر خدای باندې کړی دی موږ عاملان دا دین به دک مخته پوری نو ورته وایي چې دک مخته پوری امامان خوي چې امامان خوي خزوی زو امامان نه امامان څه کوي نه پېژنه ستاسو کلی کې ملکانان او خانان چې تنه ځای خلک راغونډي کوي دای خبر عمل کوي وی ولی نه دک ته امامان وي چې سو پورې مشران د کلو خوي دا وخت پوری به هر څه خوي نو ما په خبره پوه شو کنه اخو زما په خبرو کې نوري خبرې به وړاندې ردل نشي په دې پوه شو وای چې عوام خشي نو خواص به خشي نه مې عوام خشو کوم مشران خشو ته خبر ځان پوه کنه ابن کثیر په تاریخ البدایه و النهایه کې لیکي عمر زید عبدالعزیز وی دا بادشاہ مثال پیجنه وی حوز دے حوزو او دا دے نور حاکمان مثال سده وی دا پایپونه دی نلکی دی چی حوز کی اوبس خاوی نو دندانو تا فلی تی اوبزی چی حوز کی اوب پاکی وی نو خلکل تا گندو بندی دا پاکی جن دا بادشاہ مثال دا بازار دے بازار که حلک کم چی خرسی چی خرسی گی پکی نو چی کم چی این خرسی گی نو آل تبیا سو خرسی بیا وای اوس ابن کثیر خپل خبره کوي وای دا عبد الملک سو زامن دي سلو پر زامن دي سلو مشری کړي دا درې اوپر را پسې کړي دا ولید یزید سلیمان نو یو په سمایند دي چیرې خسته خسته بنگلې وي خسته خسته آبادې وي دا دی یو کار عبد الوی خېډنی وي قصر ودونه وي دا چا ابل وی خخ خوراکونه وی چیلی خلق سنگ راتای گرد سنگ راتای چلک سنگ راتای اگر سنگ پخی میوی سنگ گئی سلیمان دی وی لیزا قالو الناس علی دین ملوکهم خلق دخپل بادشاہانو پا دین روان دی عمر پر آگئے وراری راگئے دا فاطمی خاون دا عبد الملک زم ورارو دا عبدالعزیز دوی اس آغا سکی علی کا دشپی تحجد سورا کاتا بکے وایا قرآن بسوم روئے من بسنگ کے روجی بسنگ نسی حج دا بسنگ سی عمری بسنگ کے خلق طول حجیان شو راغون کی حدیثونا دا پیغمبر خائد زائر شی راغون کی بخاری گورا پسے طبقات مثال گورا یو خلق حدیثون راغون دا ولو خلق قدر پدی کرے نبی آفا کی بلق قسم کو ما دا عراق نیو صاحب را گئے تاریخ گورا اسلام علیکم مبارک شو خشوی تبات شاہ شوی تخلیفہ شوی اجومات تلاسو شام دا مش دې کنه اسو مونږ نه کېو د شپې روزي دا ورځي هغه مونږ روزي نه کېو د شپې مونږ نه کوي عمر په سړې ولې ګ پټ چور سور تو وایا دا سړې څنګه د حقیقت وکړه نو ورته وای کې چې ته تا نه قیسې جوړ کما او جج نه جوړ کما نه صبر راکې ای صبر در کوم دومره دومره شی بدر کوم راغه عمر دوی په حل ویلې راغه دا څنګه اولې دیم په الله دوکه کوي په الله دوکه کوي زخه په خدای دوه کله کړم او عراق ته ویلې ده زه الته اعلان وکړ چې دا ګورې سړي موږ دوه کولو په الله تاسو په دوه کنه شي څه په خبره پوه شو کنه عمر راي نو هر څه دیک شو دوه کالو کې دا زکه دیک شو چې عمر خو ته پرې مشرف په سم مسلمان را ولا ته وګورې پاکستان څه حالت دا غبل په دې هم بسرا ولا دا بل په دې هم نیک سره ولا ان شاء الله افسوس مقام دار چې مونږه اسلام هغه دغه نیز د کړی کنه تاریخ یې کو بده ان الله یامر او تاریخی واقع ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغه مکی معظمی ته دلتا چې هغه دروان چې ورته وای عثمان بن ابي طلحه چا بیرک عباس وته یا رسول الله زما مور ته پتا قربان د دې زمزم اختیار زما دې نو دا مرا کنه عثمان ویني ورکوم په سمته راکا وای رستا بیا بس وی عثمان بیا لاس پر کو وی عثمان کې ایمان په الله او رسول یې لري راکا وی هاک به امانت الله دا الله مانته فقام پتال کا پتا
الت تصاویر ابراہیم ولیدل پلاس کی غشی و تقسیم کوئی قاتلهم اللہ شان ابراہیم خدا نہ دے اب بے والا ورکا یا بنی طلحہ توائل خالتن طالتن صاف نبی ظالمان لقنیمت تبسو سردانت الكعبہ دے کعبی مشری و ایم ما کانا پل خطاب یعم ہر امانت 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 جمالا مستر فمانا دا مفقول دے دے وستر امانا مفقول کم شما چیتے ما شی حق و حقوق شی متعلق بی دخل کو یا دا اللہ حقوق تھی یا دا عباد حقوق دی فعلی دے کہ قولی دے تولو وعم الحکم لا ینادی کو سبب حکم عام دے سبب تے مگورا چی پچا کی نازل دے پتا دا چا قرض دا ورکا دا چا حق دے ورکڑا مشری دا چا حق دے اگر اے ورکا دا بلے گولی چی خفل لے کپرا دے دے کلیوال لے کپرا دے دے دا بحثون بن نکی اب بازی وی دا خطاب دے ولاۃ الامر تا حاکمان توی چی دا شریعت مطابق ان یقوم برعایت الرعیتی و حملهم علی موجب الدین و الشریعتی مولانا مغدودین پر دی مسئلہ کم دق مسئلہ کری کتاس و ستفسیر تا فیو القرآن گو لگم دا خبری کری مولانا مفتی شفی بیاوی چی دا لدی کلی حق دے او دا دی دا حقوق نشت دی اس پر ایمانا اہلیت تا گورا صلاحیت تا گورا کم سڑے صالح دے آغلی ورکا سب خبر پوشی دا دا چا حق دے دا دا حکومت دا دا حکومت نا دستا نا چی دا کم سڑی حق دار وی غلی ورکا اسلامی حکومت چی قائمی گی انتخابات پکو او چالے بے ورکو چی کم سڑی احل بے زن پوتن کی خو در دا دنیا مساری ری پر ایک زرم سے کار دے دا خو دنیا مساری دنیا مساری دین او دنیا دے اوپن ازالشی کر دی دین او دنیا اوپن سر تڑلی شیوی دی زان لکی رے نشی طول دین دین دی و ازا حکم تم بین ناسو دا خو اوٹ ورکا و مشارکا حاکمی کا خلیفہ ایک ہر سے چکے اچھا پیسرے کو دیبل توائی و ازا حکم تم انتحکو ملاد چھا پیسرے لکھر کمت کوئی پیسرے پا انصاب کو دلتا حکمان دے ولایت عاموی کے ولایت خاصوی دا کلی مشاریوی کا دا محلے مشاریوی کا دا وطن مشاریوی و ازا حکم تم بین ناسی نو پس دا بعض اثار کو وی دو ماشو ما دغری حسن تا وی حضرت علی زوی تا چی دا خط خرے کا دا خط خرے علی وی تا وی بچیا فیصلے کے انظر کے پتا حکم و آزا حکم و اللہ و تعالی سائل کانی و مقیامتی پر یہ بدرم تا پوس کئی چی تا یو خط خرابی ہو تیر آخر ہے کم خرابی اگر تا خرے چی خط خراب ہوئے مبتی محمد شفی پتاوہ دار اللہ بن مبتی کفایت اللہ احسن الفتح لغا کفایت المبتی نسوئی دا کلی انتخابات وینهم کدا محلی انتخابات وینهم کدا وطن انتخابات وینهم طول کے بیدن نکے امتحان اخلی ممتحن غتم وی ممتحن امتحان اخلی سنگ اخلی نو ارس سبق ورے مونخو طول غلط کرن لکو مونخو بے کو عمل مونخو دنکار سوران دے لیکن مسئلہ اسلامی دادا و اذا حکمتم انتہو بلاتا یہ تمام ورہ چھ پل لے کپڑا دے دے تمام ورہ وطنی دے غیر وطنی دلائز دے غیر دلائز اسلام دا ان اللہ نعم ما ازکو حضرت عمر چی وفات کیلتا سو غباری تاریخ ہم کترے سوگ بخلی پل پدیش پا گوتنو کے بخلی پل تدین پیغمبر خدا راضی تر ایر خاد علی سکشپا گونا عثمان دے علی دے سعد دے طلحہ دے عبد الرحمن دے زوید عوف او بل پکے زبیر سعید ابن زید ابن لرکو سعید ابن زید ابن عمد فیل لرکو ولی سو کوئی دا بہت آل مخکار کے دو سو کوئی چی نا رشتہ داری کنو او خیر دو خور پا گوا دو خور پا دو دو چاہت اسی اب دا عبداللہ یروی عبداللہ دا خد پا طلاقہ ولی کوئی دا خبری بی لے بسنگشن زمان دا پا رہے ویخا واقعاتو کے لئے اب دائی ویلے دا نگوارا ما چھ پجون کی با ہم بوجھ زمان پسری ہے چھ مرشن بوجھ زمان پسری زا عبداللہ لا شئے نورکو ما چالے بے ورکو ما دیشتا گولا بکار داوا چھ دا عبداللہ لیر خرے دا پیغمبر خدا او خیر دا خود پا پیغمبر وادا دا او زمان زوی ہم دے او دیر نیک او صالح ہم دے او جو دا جو خرے گا نا زمان وارے خما بے دق اس پکار دا صحابی نہ دے صحابی دے پیغمبر خور پیغمبر نے خور وردہ علی نے زیاد خرد دے طول نہ دے خرد نیچے پخبلہ پوئے گی نا خواہ بسے
مخ کی بمزه په یی پس بمنډي وه ټول به تمام میږي چې دا کار څنګه کیږي دا دی ورته وایي په دی وجه حسن بصری وایي د کومي کسي خبره وی سلور خبری حضرت معاوین غلطی شویدی اللہ دی معاب کی یوا یزید مشرکول دا خنو دویم زیاد ابن زیاد چکم دے ابن ابی دا اخپل رولول دا ابلا او بل حجر ابن عادی قتل کاو دا پک دریم یو بل واقع ہم پکشتا دے دری سلور واقع ویلو لہو ویلو لہو ویلو لہو دا پکی دی کری دی ابن کسی راولا البیدای ونیہ دا ابن کسی بار تقدیر اللہ دی معاک مولانا مودی ہوئی حسر کی معاویہ صحابی دے ہر کرجہ مند صحابی چکے او مغفور لہو دے یا او سو کمزوری تھی لیرے کار مکاتی بیو کو کار انہی دا سینے شیاغا وزق کنزلی کرنی اس پر کس بولی دا دی موسسناکا و باقی تو خبری خیر بار تقدیر دا پکے تاسو چی متعلق ہوئی دا احادیث پر راکے ندا بردم ان اللہ نعم ما یعزکم بھی الله پاک ډیر خو نعمت ډیر خله هغه شی چې نصیحت کوي تاسو ته باغې باندې بهشک الله سميع و بصير دی او دن کې علم کې دی اوس دا خو انتخابات شو مشران زاغلو پیسې لې بټی کوي نو په څو پیسې لې کوي پیسې لې پیسې کوي نو ان الله یا الذين امنوا اطيعوا الله په قران به کوي نو چې په قران کې نه ومي نواتی و رسول پا حدیث بے کئی نو چی پا حدیث کی نئی نو امر بین کم با اختیار خلق یو خبر کرے دا او دیو سر خلق سر اتفاق رے اجماع دا امت شو نو دریش بے نا با اختیار یو سر امنگ بل سوال فا انتناد آتن پیشین پر ردو اللہ رسول اختلاف راغ ہے نو اللہ و رسول تیوران دے کئی کم خبر قرآن تنی زیرہ کب حدیث تنی زیرہ استنباط کوا قیاس پکی دن نشو ادل اربعہ پکی دن نکا علماء کی دیدیات امام رازی روح المانی سلو وانا کتابون سلو پکی دن نکا سو دی قیاس پکی پارش دی قیاس پکی دن دی پچ او جب رد دلی کتاب سن دل قیاس والحق وائد دلی اثبات تا قیاس بلکہ متضمن دے ادل و شرعی و طول لرا ادل و جنہ طول خلق داو جدا خسی ازدادی شو پس تدین شاء الله و ایناو کرو لیکن عبورت بالعبومی و خصوص یا عام حکم دے یا خاص دے نوز و توائی چی اللہ اطاعت بکوائی چی پیسالے کوائی و حدل پی حکمت امر الناس ایتا چی پیسالے پی انصاف یا بسی پا قرآن اتیو اللہ و اتیو رسول دا رسول او اتیو اللہ و رسول والنویلی اتیو اللہ و رسول آتا فتقاضا کئی کنا دے پیر معاملہ کو خبر افشی دا ته هم سکونه کی دا پیغمبر با خبره من چه قرآن کی وی نور بے نمانے نا اتیو رسولا مشکات بری بیا ویلے حدیث بوائے واورے ماتا دا حدیث کو رکڑی شی دی دا قرآن پشانتی بلکہ دا غیر نزیاد دا انتصالم لازمی شو دا ته هم منہ کے چه دا پیغمبر آقا پیسر چه قرآن کی ابا منم نور بنام نٹولی با منی وا اولی الامر منکم اگلتی اتیو کے نخود مستقل دلتا مستقل حکم نشتری دا پزیمن دا قرآن سنت کرے وہ امر منکم سکر دا پیغمبر قرآن پر زمانہ کی عمر آدی اور پر دیکھ خلفاء و راشدین و صلاتین و قضاء طول دن نشد حکماء و منی اور بعض حضرات ہوئی چی مراتین اہل علم دی وقیل مرات بھی اہل علم او دان قرشی دا غیر واحد ابن عباس جابین عبداللہ مجاہد حسن قطن قطادہ وغیرہ اگا علماء چی مستنبتون دی طول پکے دن ابن قیم رحم اللہ مرتن علماء دی زکر دا حکمران خبر با علم جی قرآن سن سبا بر یا قرآن سن شاہد معلومی علمان تا دلتا مرد علماء دی او اگر بیاد داموی اعلام الموقعین کی دام نکتا یاد لرخا دیگر با دی پکاری گی شپگم او وما تمنا حامل اسما دی مقامات کی گورا اعلام الموقعین جلد اول دین چا نقل کرنے دی محدثین دین چا نقل کرنے دی فقہاو زمانی دویم ٹکی دیر مقصد دیکھا بعد یہ ہوتا پوئے گی دین چا نقل کرے دے محدثین بعد یہ ہوتا پوئے گی حدیث آدھا نقل کرے دین چا نقل کرے پوکہاو مزامین چا نقل کرے دی پوکہاو الفاظ چا نقل کرے دی محدثین اکی یہ محدث ہے دوارا وزی دوارا دی وزی مجھ سکو دوارا قابل قدر
بیاوی دا علماو خبر بکای زکا چی اسی حل لکی امان نشی گیری روح دا بگدن نگی دا آغا مسائل شو چی تاسو پکیز دا کوئی دا فارویز ترجمه پکیم یاد لارا فارویز که اکام سوی خان دا ایوب خان پر زمانه کی امولی سی بو غلان احمد دا غنم و فارویز تا مغایو کنا اتیو اللہ ترجمه صدا اتیو رسول دا اللہ منل سمطلب دی دا رسول منل او دا رسول منل سدی دا حکمران منل دا حکمران دیو منل دا رسول دیو منل او دا رسول دیو منل دا اللہ دیو منل نو پدی زمانه کې د پرویز مشرف خبره منل د قران او د حدیث ټول خبره پدی کې د نشوري خلاف پتی نه کې مطلب مې پوهیږي چې کوم سره حکمران د غار سمونه کفر دغه ته ویل شي ښا کفر دغه ته ویل شي په دې وخت کې مولانا مودودی ډیر خسته نکل کړی او بیا په کې وای بیا خدا شوراګان ختم شوي زکه چې ټول خبره کوه هغه شورا ختم نه بعد خبره چې منسوسات لري کا غیر منسوس کې سوچ کاوه کنه یا منصوص دی خو تیمول خوی نی خود لی اغفا کدن نکا تفیب القرآن گولا ای خستر خبری پر تکی اغم متعلق کوا تا موتی شفی سب خبری هم گولا اغفا تندر کئی فیدا او جا ابن کسیر دا تخیما پا دیم لکشانتی سو چکا اچھ شروشی نو حدیث نقل کئی وائی بخاری اطیع اللہ دا پا حود اللہ ابن حضافات دا قیس ابن عدی کی لے گلو پی اصول لے گلو پی او جسر یکی نور زاحتی ونکرو بل حدیث پیش کرو امام احمد ولیگل پیغمبر خدا یو جماعت یو سرائی پی مشر کرو چرا ہوگا تو دیگ گوسش ویتاس تو پیغمبر خدا زمان مطالب قیلی وکنوی چی منی بیدو علی نوی لرگی راغون کئی راغون دکھڑو اور بل کئی بھلے کڑو وی قسم دیتی وردن نکے گئی یو زوان پکی ویلی من کو پیغمبر زکا مانو چی دا اور نبات شل جل دی مکو چی تا پوسو کو کوئی دن نکے گئی جو دن نکی گو با کوئی مدن نکے گئی واپس شو ویلو دخلتموها ما خرجت منها ابدا کوردن نشید و تو بنوی انما الطاعت فی المعروف پراو کی بے منی پراو کی بے منی پوری کے پہبرا دا ہر امام ابو حنیفہ شاکی پا گیا دوا دا ہر حکمران دا ہر خپل دا ہر مشر تو انتقب انما الطاعت فی المعروف انما الطاعت فی المعروف استاذی کفیر سے بھی زنگی مشران نکلی جو پیر سے بغلطا پیسالہ کھڑی رابا نکے قصدن کئی او چھپا دیو جو قصدن ہوئی آتی پیات مات کا لیا آتا رکاو مو اکا خطا شید ان درہ تیپری دکا استاذ ہر سنگ چیو بل حدیث انما طاعت اخرجاو السیحید بل حدیث دابو داو اسم و طاعت او ریدل او منل پسری مسلمان مالی پی ما حب و کرے حق خفای کی خوش آرے تبیت دیواری کنا مالم یو مر ماسن گناہ و اینانی شوی فإذا من مسجد فلا سمع ولا طاعة نور دل او نمنل اخرجه ابي بخاري مسلم بل حديث بعدا يسامد من بيات في خسرا او رب منوما كخشال كخفيو كتان دسي كمال دار كبل رمضان مشركينهم اقول اذا اهل ولا سرد في مشربي اخر بجغلين كو الا ان تروا كفرا بواحا فداك كفروي عندكم فيه من الله برهان دلان دليل غلا كوي داكي كوي سود کوي جواري کوي قتل نه کوي سبګه کفر واحد ما معنا دا قران حديث خلاف دي څنګه مني اخرجه ابو بخاري مسلم بل حديثه اسمع واتيو واو مني وان امر عليكم بشيء تكتور مراد من مشرشي او سري دا وسكي بشان تكتور ورکی رواه البخاري بل روایت ابو هريره مسلم زما دوست ما تويو چې واو من اگر کا عبد الحشي الله تخفي ني رواه مسلم بل روایت ابو الحسين یہ مسل تقریر کو بخود متحد اللہ کی کہ پتہ سو مشر سے عمر ہے او تا سو راکا کی پہ کتاب اللہ باندھی نو اور عمر نہیں رو مسلم بل روایت عبد الحبشی مجدون مرادی حبشی و گنی اللہ سنی پرکتی بل روایت ابن جریر ابو ہریرہ مشران بچ پتہ سو حاکمان پس زمانہ دخل کوئی ہے پس بل کی خبر ہے کہ مشران بچ پتہ سو نہیں مشران پس زمانہ خبر ہے خوالی پہ بجا بد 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 والی سرا و اور عمر نہیں ہر خبر حق مطابق ہوئی پدې دې کې بل خبر کوم پرخ خبر وي مشاره کوي jihad ته ځي کشمیر ته زوبه نه وځوي نه دی خو خپل نه راو کار کوي دا بس وي په کل ما وافق الحق خلق به تاسو د حق خبره کوي نه مني بای بانګي ویلې دا سره په خپل پاس خبرې دې څنګه نه مانځه راو کوي مانځه هو ځي کنه وصلوا وراءهم وصلوا وراءهم موږ به څه کوي فإن أحسنوا فلكم ولهم كخلقه خپل ځان لپاره وستا وإن أساؤوا فلكم عليه
خبره پوهیږي بخاری خو درنیا له شی نه کنه چې ویلی هغه ته امام المفتون ته یاد دی لاول وایا معلقات حسن بصری په بدعت پسې موږ کوم وای او صلی علیه بدعته موږ پسې کوه بدعت هغه پښاد بل حدیث البخاری عبید الله ابن عدی بن خیاوی عثمان بن عفان ته وای انک امام عامه وانه نزل بک ما ترى صلی تمام خلق مشر شی پتا خدا مصیبت جمعه ته سونه پریری ويصلي لنا امام فتة فنتحرج منه ده شيطانان وشريار ومشرع المخيموس كي نقول ده حضرت انه عبد الله بن علي ستي كنان زوير بيش ده يخصو چيوي فرمائي الصلاة من احسن ما كان الناس عمل مسخ عمل له وإذا احسن الناس فاحسن مجھ خقائي خقاوا وإذا اصاو پشتنی ساعتهم شي بد كي نفبتو كي ممر گره كي سب خبر پورس وي گنا دا خبر بايد لره وعن ابي هرطة بل حدیث پیش کو مسلم ارسم کار بنو اسرائیل تسوس الانبیاء دا بنو اسرائیل سیاست پشا کرو تسوس الانبیاء دم پا دی وطن کی وئی سیاست دا خو دا عربی تکینا دا سیاست خود دوکی تاوئی تسوس الانبیاء بخاری مسلم تسوس الانبیاء سیاست پشا کرو پیغمبران منگا نم انتق ویلی نم فلسفہ ویلی نم دا شاول اللہ سے کتاب قتل ہوئی چھے پا قرآن کے سو محکام دی پینزا یو پاکا علم و تحذیب نفس تے تدبیر المنزل لے سیاست مدنی منتے دیشی دی ارسا اصدران المیر شیخا الحمدللہ مخلق الفعال ومبدع النفس الکمال ومعلق السور بالمواد ومعلق النساء من الاعداد والافعال ومحرک المرکز فلکی الہ بمرکز ویلی وعالی ومکوی الکائنات متغلو له المجد والبقاء في البدء واساله ان يصلي على من ساف الامه بهذا شاء احمد ويما داريكما شي امه سياسه كده پیغمبر خدا من ذات له كل ما هلك نبي خلفه نبي لو پیغمبر لا شو مش يبارك ولا بيابل وان ولا نبي ولي وسجن خلفا فاكسر سواء كان شي داول بيات ورقوي داول او الله بلغين تفوز يوم استرعاهم اخرجه البخاري ومسلم بل حديث مش كوم شاید بخبل امیر کی وشویلو بڑی گرن صبر دی کئی نیش کی اوتن دی جماعت ناخوالی خواشی او مرشی مگر پا جاہلت کی بمڑ کی اخرجاو بخاری مسلم بر روایت اتم نمبر سوچ دا حاکم دا طاعت ملاس دیخوا کی قیامت کی حجت پہنی سوچ مرشو قصد کی بیات نوی مرش پا طریقی دی جاہلت من دی رواہو و روا مسلمون ام دن شنوات تا عبداللہ بن عمر تقریر کئی پر رسول کعبہ کی خلق شافر دی رواہ ما یې د قسم سره مرګري ومونږه په یو سفر کې په یو ځای کې آرام کوو چا تمبو جوړو چا غشي برابرول اسوک په خپل حیوانات په ځای کې ناست اواز کې اواز کوون کې راغون شو پیغمبر خدا ته وي زمانه مخکې پیغمبر راغله مگر په هغه دا فرض وو چې امت ته به خیر خی او شر نه به یری او دا امت دې عافیت پاول کړي په اخر کې به مصیبتونه راځي او داسې خبره براشي تاسو به ناشنا ګڼې شي فتنې براشي چې یو فتنه به بلې فتنې سره اسان ښکاري عمومی وہ دے کے حلاکت تھی بیا بلشی بلا برا شی وائی بون پا دے کے دے چاچے خوخوی دے جوور نپسنگ شی دنچ نتا نمر درا شی او دے با ایمان ری پا اللہ پورا زستے مدی اور آدھے شی خلقو تا ولی پی خلق سرارا شی دے با ایمان سرا وشی دبل سرے مغا کئی سوک شی بیاتو کتی ایمان سرا اور کی ولا لاس او دزرم غوا نبیا دی خبری منی کی طاقتی وی قبل راگے لغسٹ وہا جزدی شما ویدی ستاری پا اللہ قسمی دا پیغمبر دلی بی آو دی غوگون اور دلی او دلی یاد کر دی ما ورغي لاستا ترز جويري معاوية من قويناك أنك لموانا بالباتلة شهم ده خبال مالو پا يوبل لوخو پا حرام طريقا ايوبل ده مدكولو او الله فرمي لا تاكل اموالكم من قبل باتل لا دكونا چپ شو نبياوي اتوه في طاعت الله واسي كت كمي خبر ده الله ده حكم مطابق وينو كواي او شنين ما يمانا ده حديث چاره ده ده مسلم وروا مسلمون بارسو 1026 صفحہ جلد ویم کی مسلم دلتا پر مستقل آگا نخم یہ بھی کسی تو بلس اتیو پی طاعت اللہ دا اس دا چاوئے لے داما ویکم مسلم دا ابن کسیر ویکم ما نوائے دا تاوئے لے دا پا حضرت معاوی کی دا خبر نہیں دا پسیوئے لے دا پا کشاوئے لے ایسی سوچ کے سوئے ساستر کی پوڑی کیا ولی گیا ہو جو وائی لے کہنا وچی سلیستر روغی ویسے تخپل پوئی کیا نپوئی کی ولا حدیث کی حضر باب کسیر ابیاوی امری اہل الفقہ بیارازی مجاہد حطوہ حسن ابو العالیہ اہل الفقہ العلماء فضل علا من لم يتحاکم پو محل دجی اگڑے کی کتاب سنتا رجون کی دے مومن فاللہ پر رسول نلے 518
فضل على ان من لم يتحاكم في محل نزاع الكتاب والسنه يرجع اليهم فذلك فلا سمو من ذلك زم پري قران پويلو کي ڏي مسئلي ري کنه يو پکي زم گھٽ مسئلا اسلامي حکومت قائم کولي او اسلامي حکومت خد و حال سدي طريقي سدي دک دي نو حکمران خبري منا ده هر يو او طريقه د ذکول ذکا كما منا كما منا د ټول ذکوا بس دا اسلامي حکومت هم پکشته دا ټول پکشته قران مشته سنت مشته اجماع مشته قياس مشته ده او دا هر سره قياس د قران سنت خلاف بیا نه ده دا ټول خبري ادا وا او د حاکمون غلطه يم کیږي دا ټول خبري پکیا ده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ورسوله ولي لمنكم فان تنازعتم شيء فردوه لله د پرويس باندې مانی پين تنازع خپل کور کې جګړه رااله ام سوایو حکام سلام جګړه راغلی او خپل کور کې راغلی فاین تنازعتم پیشین هم فردو ال الله الله ته واپس کوي ور رسول ته واپس کوي او دلته پسې نور حدیث نشي نقل کوي او حدیث نقل کړو يا وي وهل يشمل ما دا مثلا یاد دره زوس نور خبر کوم ها روزرانا د چمون دلی صاحب دلی صاحب حکومت مانی نه حکومت پر صاحب یګل حکومت کار سي دا حکومت کار دي دا خو خپل کار دي نو توای منی به وهل يشمل ما ها فقيل لي ولا طريق تواد شي دغه دی به حرام وهل سن جوس او سوګي ما حس پکې در مختار او وای بای محقق شافعي طاعت امام واجب ده فامر کې نه سپر چ حرام نه وي تا اخترول کده زن تا پچنگ ستا حکم پا ملازم دی تا پچنگ زن مشرک شوی تو اوجه دکم زن داوالی نس مولی سے بیلی دی مولی سے بیلی دی مولی سے متاق جمعات ایمان دی جاگه خفل مختلف پوشا دو پوشا زمان دیر سکار دی دا خبر لکشن سوچ کوئی دلت در مختار شامی پا جلد اول کے پا پینزم کے پا سلورم کے دا محسلے گورا حملو گورا دا حکومت خبری پا مواحاتو کے بمانی تو قدیه لنا فی قوبای لکشن دی ما میاشو لی دا قدر میاشو کانی قیس بر رام نزد لی دلی نما نما سفا که روجا که دینی لیوان روجا نیسا احتیاط دی اختر دیکنی اختر بانا که اکا داگر روجی دیو خوان پتر سارا نشتی کلا بکی تلمیدی دیو لنا اختر بکلی چی حکومت اختر کئی ورگی اختر لو اختر بکلی چی حکومت کئی عقائد دیویل دی میں نما نہیں مالی مالی مخلی بلی والمسلمون لابد من امام من اقامت الجمع والعیاد اخترون بدی قائم ہے اللہ از حد دا زما کار دے فرے کی دے حکومت سکار دے حکومت مجھ زما کار پکے نشاہ خر ہم خبر نہیں ناگو زما پکے سکار دے دا خود دا مولیانو کار دے دا مولیانو کار دے خود دا کار بدے سوک خلی دا طولی خبر یاد ہو زما خود دا قشان کار دے او حکومت کمیٹی برخ کرے دا او صفا صفا خبر یہ سومو لرویت ہی وافر لوجی مروجہ چینے سائے نو چی میں آشوے نہیں ایفتار باکالا کوئی چی میں آشوے ان غم علیکم فاکم اللہ عدد سلاسین تیر شو میں آشوے نیشو رکھوا حساب کو حضرت عمار سوئی من ساما یوم الشک فقد عصا اب القاسم سزم الشکون فرض روجی من سا پیغمبر خلاف ورزی نو حدیث نفاتی فقہ فاتی امی آشوے امی آشوے کم دا نہیں نہیں تو بھائی نہیں سوال آ گئے یوم رہو تو مجھے نہیں بولا چکر میں سنک کری یہ رفو شیطان شیدی کرے ہو خدا جی خوار کا شیطان سے نہیں باہر لکھی شامی لکھی تکمیلہ لکھی او دا عالم جی لکھی میں آشو لی دلشوا دو تنگوان گوئی اپنے سبا گرنش تین سب ہوئی شیطان دروغ ہوئی کنا دا بلے دا سڑے کاکا پلان کیا وچا وجل لے چکر پلان کر رہا ہوں تو پسے شهدا د شتري دي دا بیا ژوند شي دي کومه کنا مرده ضروري یو کنه ته ضروري یو کنه بار تقدیر او فقه وایا نو خبر ته مول مش کته سو یقین ساته په الله او رسته باندې دا واپس کول الله او رسول ته استر په پار خدي او احسن فعل یا خدي په دې بار د انجام تعویل باندې عاقبت وسم خدي دنیا کی اخرت کی مخدي خير لكم في الدنيا واحسن عاقبه في الاخره دنیا یم خد آخرت مرے علم تر الی الذین ظلم اس تعجیب دے نگورے تہا کسانتا چی گن زان اکثر وائناتا ہموی کلا غلط وائناتا قد کسر استعمالو مانا قول حق ہم رازی او کلا کلا مستعملی کی پا غلط وائناتی دلتا مراد دا زان خبری کی دلتا خدا مطلب
او سوئی انہو آمن ما انزل لیک منت ایمان اور پاکی تاستا لیکن رشج قرآن وما انزل من قبلک او یریدون ان یتحاکمو الى الطاغوت فیصلے طاغوت توری الطاغوت مستاق سدے اخر السولبی وابن ابی حاتمین من طلقین سندون دی یو سلائے منافق دے اگر تبی شروعی جگر کے دے حودی سرا یہودی پیغمبر خدا لزو منافق کعب دے اشرف لزو فیصلے پیغمبر خدا پہ اوڑلا یہودی پار فیصلہ اوشلا منافق خوشالن دے وی رازت چھو عمر تلاڑ شو یہودی ہوئی لاڑ عمر تا وی امیر المؤمنی فلا ہوا امیر المؤمنی خو عمر تی وی فیصلے پیغمبر خدا کہہ دے پی خوشالن دے منافق تی دکا شدے وی آو عمر وی مکانکو ما پخبر جائے کین ایزر اوزم کتاب راخ لن دن نشو عمر تولی دا واغستلا منافق سر ہوا ہو حتی چی یخ شو وی دکا شدے پیغالبا سوکی دا اللہ و رسول فیصلے رازلی پانازالتو او بیا واضح روایتو که ان عمر فرق بین الحق والباطل بین مسلم تفاروق وی دلتغی ورازینا او تاغوس دے کعب الاشرب او اطلاق بدمان دی پا دی مانا دی سب بدماش دی یہ لقب او پا دی مانا کل من یحکم الباطل وی رسول اللہ جدی سوک دی باطل لپارا پیسا لے کر باطل قورا کئی او تاغوس شیطان ام دی او کعب دی ارسو بی وقت ملو ایت کوئی بھی او دی توائنا شوی دا چی پا دی کافر شئی سوکو دا غو سوکو ابو برده اسلامی غو هر سوک چوی گوار شیطان چی دی خطا کری پا خطای سرا چی لری بیدا و ایزا قیلم چی کلو توینا وشی تعال و راشی کنو الا منزل اللہ چی اللہ کا محکام رجلی غیتا او رسول تور شئی حدیث تور شئی نورا ایت پسترگو بینی دام بیلشی یا پوئے گی با پیجن منافقان یا سدونا مخبار عن کستانا سدون مخبار اول خلاصش دا خود دنیا شو فکیف اذا اصابت مصیبت سبا کئی چی انتخابات وقت رش دا ووٹ وقت رش بیا پس کئی ووٹ با ووٹ بگردی اسلام دا بارا بچگی بیا وقسی شکل ہوتا مصیبت ویلاو شی جنگ شروع شی جہاد چطر اخوادی خوالا شی بوز اخبال عمل سم مجاو گویا ورشی حلیکون باللہ قسم بخری پا اللہ بانی این عردنا ما عردنا منگر ادنو کہ اللہ احسانا مگر احسان خسلو پا خسلو مصدہ مدعی مدالہ اسے لیچے خسلو کشی و توفیقا اتفاق سوک یا عبداللہ بن عبیر پا غزو بن اسطلق کی ہر سوک شوی خوشی ہر سوک دا سی اما خو یو خاصی توارا ہوکا نا پر اوکی اسلام نا اس بیا اسلام ہوئی بخشی مہار کیا سوچے رجی اسلام اسلام کہے چکم اکر اسلام مقتا شی بیا اخوادی خوادی اولائک اللہ دا ملافق نا قدی یعلم اللہ چھ معلوم کری اللہ کا چھ بزنو کری یعرف اللہ مختیوارا و من محبت مکہ و حیث کان مختیوارا و تدی مطلب نا چھ مختیوارا و زان لشی نا من محبت مکہ و وعیز ہم نصیحت و توقع اسی مردیوار تو خدلائی نت مخمی دانے من محبت نشت دی عنہم ان قبول عذرهم بانی ممانا دا ازا چھ خدلائی بلکا وعیز ہم نصیحت تو کفا جب مان دی وَكَفِّهِمْ عَنِ النِّفَاقِ جَمَلْ شَيْءٍ وَقُلْ لَهُمْ وَارْتَوُوا فِي أَنفُسِهِمْ فَأَنفُسُهُمْ لَخَلْقُنَا إِذَا لَكَ ذِي خَارَشَا قُلْ لَهُمْ خَالِيًا لَا يَكُونُ مَهُمْ لَكَ جِي كَوِي خَنَسْ يَاتْ پَرِيُوْ خَلْقُ مَخْتِ وَتَمُوا آيَا قَوْن بَلِغَا تقریر و توقع وینا مؤثر خط اثر کون کی سے مشتمل پا سمان دے پا زورنو باندے پا یراولو باندے پا وعدونو باندے پا وعیدونو باندے ہر سچی زان لو سر خبری ہو کنو داول ہم دا پیغمبر بمون سی چک شکر چاہتی اللہ وما ارسلنا نیس خبر نہ رکھا دا رسول اللہ صرف بارزی رسول اللہ جو خبر ارمان والا نیسی سمت رفشو وما ارسلنا من رسول نبی اگلے مونگ حس رسول اللہ لیو طاہ مگر دے پاس داگا دی امن رشی او داولی بی اذن اللہ دا اللہ پا ارادہ باندے دا اللہ ارادہ دا چی دے کمی خبری کئی دا دو معتزلہ وئی پیغمبران باقی خبری کئی او اللہ ارادہ خیر کئی او دا شر نکئی زکر چی دا خبر ہے پیغمبر منی او دا خو بی اذن اللہ رے مائی بی اذن اللہ مکتے وئی نا کری دا خبر منی دا اینوی لی چی دا دا خبر منی دے اللہ ارادہ بلن نکری اللہ با ارادہ بلن کری او دا دا خبری بمانی ولو انہم از ظلم کدا شان نزول خیسی مسی کئی نو آغم پکیز نکوا یا بشر دے یا تورم دے یا بشر دے یا تورم دے ارسو چیمی پیسل خدا سے اوشو
بیا دغه خلق راغلی او پیغمبر خدا ته وی سیب مونږ اتفاق د پاره خبرې کولې اتحاد د پاره د کوم مرتم پیسې لوړل اندام پکې او په دې واقعه کې لو یو واقع نور مران اوس خوري خبرې کو ا خبر بیا دا چې دی بیا راغلی او جرګه یې کړی دا افضل شاه چې انو زید السمین دی یا لبید مثال له پاغه الزام لګول قصاص لګیدا شوی دا قطاده وای او رفا وای وې زمات او زم د وطن عادت دا او ترمذی حدیث دی ابن کثیر کی اسناد جید دی او دلته نقل کړی دا بس تاغنا بکی اوگت حدیث دی انا انزلنا الی کتاب روان دی روایت کردے تا قصہ محمد مصحاق مطولتا نوائی ترمیزی تا تفسیر دایت لاندی پر قبل کتاب کی انجیل پر قبل تفسیر کی حدث حسن بن احمد بن ابی شعیب ابو مسلم الحرانی قال سلام محمد سلمة الحرانی قال سلام محمد مصحاق عناس بن عمر بن قتادة عن نبی جده قتادة بن نعمان یو کورنۍ په مونږ کې هغه ته به د اوبیرق زامن ویل شو بشر بوشهر مبشر بشر بوشهر مبشر بوشهر منافق و اشعار به ویلې د بای صحابو خلاف به سویل حجوه بیا به دا پلان کې ویل مان دی ویلې سو مې هلي بازار پلان کې دا وی پلان کې دا وی پلان کې دا وی شعر داري صحابو بور دی دا دي سړي شعر دی دا د ویل دی خبيث او د حاجت والا کورنۍ و غریبانو په اسلام کې هم د جاهل په زمانه کې او د خلکو خوراک په وخت کې کجوري وي وربشي وي کوم سره چې مالدارو قافله بلغ شام نه هغه به وړل وي لري د پتی په وړل غستو دا به زه خورم په چوته تاسو په کجوري وربشي خورې او زه به دا وړم زه بوډا سره مزه به وړم دا خورم راغلی او قافله له شام نه زما ترې فاو غستو د وړي د ورو یو پیټه په بالاخانه کې کې غستو په بالاخانه کې وسلم دا غرم دا تورا چا پی زیاده اکلو بالا خانه وشتا ولا طعام واسطو وصلی بی ہوئی سواش و ترمیرا غیلی پاماتی ورارو پا مو خوشا بیگا زیاده کرده ده زن بالا خانه شلو ولی دا طعام و صلاحی ولی دی مو تحقیقاتو کو تپوس مکو خبر شو چی ابن ویرق بیگا دا شپی ور بل کرده غالبان دا دی ور دکا بالا وشی پر اقلا پستلو مو تپوس کم نو خلقو ویلی وانا رسولکم او اس دن تا پوست کو دا لبی دی مصاق اللہ کر دا با لبی دی مصاق یو سڑے و خسڑے مسلمانو لبی چی خبر شد تو رویو اس طرح نو مغلا کر دا پا دی طول دا فکر دا خاخو ما یا با غلق ہے یو تے فسنگ سر یا تارا کار رنے کرے تا پوست ہم کہت تا جزم پسکین کرالا چو ہم دق کے بو شیر او بشر او دی خلقو دا کرے دا ما تا زمان تروی اڑا رہا کہ پیغمبر خدا اللہ علی نا خبر شی رالا قطار روی رات پسنگ تا یو کور رہی دا پمکے ظالمان دی قصد کرده ما ترتا ریپاز از وید تا بالا خانش لوله دا وصله غصد دا و طعام وده دی وصله دی لاکلی طعام زمون تاجوت نشتی نبی سن پرمایی دا و پده که مشوار وقم وی حکم بوکم او برامن دو بیره خبر شو راغلی اسری تا اغنم اسید بن عروه دی اغنی خبر اکری راغوش محلی والا یا رسول الله قطع زید نومان او تر راغی پا یو کورنی بانی الزام لگی مسلمانان دی و خخلق دی و دقلا نسبت تکی شیدان نلری ثبوت نشتی قطع دوی زرلما نو ماته رسول الله قصد یو کورنۍ ته چې مسلمانان دي او روم خلق دي او ته اخلاقی کړی دا به ثبوت په ما باندې الزام راغی واپس شوم ارمان دي چې دا ټول مال بعض مال مې د کورنۍ وستلی وي خو ما پرې مصرف په دې مسله کې سفارش نه کړی ته مې راغی ما ورته وویلې څو شو ما ورته پیغمبر خدا خبر کړی الله المستعان فالله نه محمد فاړو سات تیر شیئے نو آیت را رہے انا انزلنا الیک کتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ ولا تکن خائن خصیما واستغفر اللہ پیغمبر خبر رہے ولا تجادل الاخرین اب بیاس تو کسب نہیں سمو کری نو پبل دبی لکا پلابید و داخکار خول شو نازل چا قرآن نو پیغمبر خدا وصل روڑا او زمان تکتے واپس کرا فقال قطع لما ماتے تو امی سلائے او دے بودا و رن شیو او یا قری یا بسمکور شیو شک دے ترمیزی دے اما وی دا اسلام بدا اسی دا یاری نکری واسنا میرانو ماتی اولادو دا دا جیحاد دا پارشوا نا پوشم چی اسلام کوئی ٹھیک دے قرآن راقے بوشی اللہ شو مشرکان سر میلاو شو نا میل ما شو پر صلاح پر لرد ساد باندے اللہ راولی کم انشاق رسول امی مادی ماتا بلی الہدا ویتر بیرس الومین نوال لیما تولا مستین دی الاخی رہی چی نازل پر صلاح باندے حسان ابن ثابت داقی خلاف دے خزی اشعار بیلے تندگی بوشیر سامان وقت دا کورنا گزار کرو کارجین پرگیتا یہ منت دا اشعار دا حسان تراولے گل تم کا خیر نہ اڑی جب تو ترمذی دا شو دا حدیث شو
بار تقدیر و دی حدیث رانا کی بیا بخبری کو نو طریقہ دادا چھے چھڑے غلاو کی سبل سو کی نو پچاری آرائی نو بخپل دکار کئی ولو انہم از ظلم کچر دی خلق لکا بشر بشر مبشر لا دیکھڑے دی او جاؤ کتا تراغلی وی فاستغفر اللہ اللہ نے بخش قتلے لوجد اللہ تواب الرحیم نو اللہ بے منزلہ توبہ قبلون کے او محربان تکا خدا قسینو دلا جرگی کئی ویدا اغلا لبید کڑی دا زید کڑی دا مونگ ندا کڑی دا جرگی نہیں پکا بس سیب غلطی شیرہ مات بول اس نوری خبری کو دریر خلق و سرنگ مقابلی نہیں کنا سو کوئی اسلامی حکومت نشتی جو اگلی سرم خبری کو معتزلہ دی اگلی سرم خبری کو مرجیہ دی اگلی سرم خبری کو خوالی دی اگلی سرم خبری کو یہ اوڈالا ہونے چاہی مدی رہا کو اس پر گبر لے رہا ہوا قبر پرستان رہا ہوا تھا سہلن چی غلطی ہوشی اور دو پیغمبر مزار تلاشی اور قوائی یا خیر من دفنت بالقائع آزنوه فطوب من تیبهن القاع والاکم نفس الفضاء لقبر انت ساکنو فیه عفاف وفی الجود والکرم یا رسول اللہ من غلطی شوا ز اللہ نبخشش غوارا موتا تبن بخشش لالا غوارا نسوشو یہ وقت اس نقل کو مدارک تو خبر افشی دا صلی اللہ علیہ پر یہ قبر پاسدان واچھو قبر نا آواز بسو چھ بس معاف شوی مدارک اس وقت مدارک منی مدارک کن مہین نمال خلاص شو خبر اس قبر پتر خبر کئی ہوتا سی بکئی نمیز حدیث چراش خبر ہے احادیث چراش ہوئی پیغمبر ہوئی لدی زیمنم سپر سنت نہیں الاسناد من الدین لو الاسناد لقال من شاہ ما شاہ خوبی ولی دو بدی خبر کی بلا خبر کو ابن کثیر راوڑا نو دا شاہبی خبر کئی او خبر کئی چی یو سڑے دے او پیغمبر خدا زمانہ کئی دے نو شاہبی خوب ولی دو پا خوبون مسئلی حل کی گی خوب دا پیغمبر ہو جاتے کہ خوب ستا و زمان دے دا قیدی خمان دے خود دا قیدی خود محدثین و فخبل خود دی خوب دا پیغمبر ہو جاتے چی کل تاسو کم وقت کی خوب لیدو لی عبداللہ ابن زید زید ابن عبد ربی خوب ہو لیدو بانگ ہو لیدو سنگا ہو جات کوئی وی دا پیغمبر خوب لیدو سڑی خوب لیدو پیغمبر خوب لیدو تقریر ورکرو زک معتبر شو ہر جا کتاب سو زیستا کوئی اندہ قیدی تیاری کنی ہے او دا ستا پا دی اصول کی نشید یو خبر سو نقل کئی یو سرہوی او گن راویان چکم دین دا غی نقل نکی ناغم قابل اعتبار نیو خبر آن پی خدنی کی دا خبر تکون کنی ہے نو پا دی کارو شو وی او یو بی کسی نقل مائے بخاری کے نقل کی سنت پکیر پا این بہت کوئی بی کسی روی اپری را نو دا نزدشن بیا وی قرآن وی خیر دی لغبر دی صحابو کرام زمانہ کے غلطے ہوشی نہیں بسکول پیغمبر خدا پر قبر لبطلو سر تسو کرغلی دی ثبوت پیش کم صحابو کڑی دی تابینو کڑی دی تب تابینو کڑی دی کلے کڑی دی وہ خیر دا ٹولی خبری غلطی دی دیل اعتبار مور کوا او اصل دا دین معیار دا دسانی غلطی ہوشی نو دیش برکی خدا دا جوان سر تعلق ساتی یا قیامت تا انتظار کوا کہ خیر پیغمبر سفارش کینو کئی با دا کسی مصیبت لے رکھی اور پدے باندے امام نے تیمیہ کتاب دے قاعت جلیلہ فی التوسل والوسیلہ اگر بیا مطالعہ دوا نور تفصیل لکھت شپگم اسی پارا کے خیری روح المان روان دے دے 112 نا تر 115 صفحے پورے و انشاءاللہ پشپگم جل کی پدی وضاحت کئی دو دری پانے بد سبق ہوئی کے خیری تاغی وضان پہنکی دا میں اسی دے تبوی بیا پدی وقت کی دری کتاب دی دے تخیم ابن کثیر کے پا 520 کے دا خوب خبرہ پا مدارک کی ہم دا واقعہ دا قبر ناواز کی دی ساری من کی پا 212 صفحہ باندے دا دی وضاحت کرے دے پا 212 سی کرے دے سیارت الانسان دا یو کتاب دے 212 212 پا دی منی خشتہ سیل کرے دے کہ دے گورے مازر شے ساری من کی را سرمشتہ دے سیارت الانسان دا را سرمشتہ دے مبار تقریر متعلق ہوا او حدیث یاد ہوا لاسو شوا اس دینا پس اس حاس دا شوا ولو انہم کچر دی از ظلمو پہا کا ٹیم کچھ زیادہ اکڑے انفسوں پخ پلزان باندی
ظلم سو منافقت کړی دی په سره طاغوت توړی دا جا او کراغلی وی تا ته څنګه غلطی وشو فاستغفر الله د خپل غلطو بخشش الله نو خپلوې واستغفر الله رسول پیغمبر الله بخښ کوته ژوند دیو لو الله تواب الرحیم من بل الله پاک توبه قبلون کې مهربان کیسه دغه سي نه داله کدا تاسو چې کوي فلا وربک اس پلا وربک کې د عربی بار بار بدل تیا سي دلته بلا دي بیا وو الا اقسم يوم القيامه دي دیر دې کې بلا الله راځي او قسم بم خوري او لا بهم وی چل پکو سو کوئی قسم نه خوري لا وربک قسم نه خورم خبره سي واضحه سو کوئی لا تاکید دے دا ورست منفی پا لا لا دا ورست اعلان دے وربکا لا یون دا دقی لا دا پارا مخی لا تاکید رکھ دے فلا پس دسی ندا اوستا پا رب بیایم ندا تاکیدن ویما پس ندا دسی او بیا قسم میرے پر بیو دسی ندا دا دی ورستی دسی ندا تاکید شو شایو لا دا گزشتا کلان تاکید دے دا رب دے دغه کار نو فقط دا تاسو چې سکری دي چې په اسلام طاغوت توړې دا او بیا جرګیم کړی دي نه دا او قسم دی ورستا او دی ایماندار دا ورستی خبرې مهاله کې بدق پس خبرې کوي کله وې دا لا دا ورستی لا تاکید دی کله وې لا مزید دی دا تاکید د فار او کله وې دا ترشوی کتاب د کې ترشوی خبرې دا نه پیدا پاره دي اسو ګوې لا قسم تاجر نشته او داخلك مؤمن کې دی نشي دعوات بدلتا قولوا لي فلا اقسم مواقع النجوم وإنه لقسم لا اقسم بيوم القيامة بابر رازي نزق عشان دي خبري وكي يا وايا لا تاكيد دي لو رستو كلامي من فيه يا رد دي كلامي قوزشتا داس دوار خبر كده سوكي تمشتيد دي قسم دا پار دي لا ينخلق مؤمن كيدن حتى يحكموك حتى شتاب بيسلكون كي اوگر دي يجعلوك حكما حاكما بيسلكون كي اتاوگا فی ما پہا خبر شجرہ چی اختلاف راشی پا مند دکی شجرہ شجر ونی تروی سانگ پیو بلکی دن نشیوی یو سانگ دیخوا ان اختلاف راشی نگیتا سوئی شجر سم ملائدو بیا نمومی فی انپسین پر خبرنسو حراجان شکر زیقن تنگی مم ما قدر دہاگین تا پیسر لکی وسلم اومنی تسلیمن منل پا خلے باندی ہم وی چی منلن دی او دغا یو واقع پکې ما دغه وره او بل واقع پکې بل د اخرج الشيخان بخاري مسلم ابو داود ترمذي نسائي ابن ماجه بيقي من طريق الزهري ورواز د زبير وي زما فلار زبير یو خړګي دا دای کی د باران وبرسي زبير پټه برره او دیو بلن ساری پټه ښکته زبير لګي چې لختې راشي ورګي راشي پټي دی وړي ان سواری ورته وی چې دا پټی دا وبو قدر اور او ته نه جګړه ته دی وبو قدر ته کا وبو قدر ته کا نو بیا وبو پرې نو دغه سړی می په الفاظو کې انصاری پا کتاب السنہ اگر بخاری عزیز زبیر در انصاری سو بدر تحادر شیع ہم دے دام پکیا دو او کل اکل دا انسان نا خلا خطاشی زلکے گوارے قدر ویخ و خلاتی خطاشی وی در ترور زوی دیو نو پا اصال دی زکر دی سوکڑا انکان ابن عمت کا در ترور زوی دیو نکدا خبر دا انکار پشکل خبر خالت دکا نو نو بیا پکی نور گورا ان دا آیت نازل شو خاصه مرجل من النصاري رسول الله في شراء الحرب في اقان السقيان بيبقى له ما نقل فقال النصاري سبح الماء يمر فابال فقال السم اسقي يا زبير ثم سلم الى جدا جارك فقال زبير النصاري وقال سو ان كان ابن عمتك فتور رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال اسقي يا زبير ثم الماء طير جل الجدر شفون دور سيجي بيا بريدا واستوى ثم زبير مكي صلح كي وصل الحق وركم فلي بوش فلما احب رسول الله صلى الله عليه وسلم انصاري استوى الزبير حقه فقال الزبير ما سهلت الا في ذلك ولا ربك نظام بقدر النكار سيجي نو مسئلہ دا دا چیز رکی با خبکان او غم غم خو بوی خو شک مکبا نا پیدا کی ولو انا کتبنا علیم کچھ دمو لکلے پری خلقو مانی انی قتل پس مزام قتل کی ایو خرجو من دیارکم یراو دا دخپولو کلونا
ما پاره الله کلمینو نو ولا کار کړي مگر لګو خلکو لکه ابوبکر صدیق اشاره کوي د نور عبد الله بن رواحه نو لګو خلکو دا خبره کړي چې کوم خلک د الله د فطرت سلیم په لحاظ تر پیدا کړي او دې لګو ولې کړي وا اوس اعتراض کوي چې هر کده الله فضل نه وي نبیا به څه کړي ولو ان کتمنا تلو تسکم رجو ما به الا کلم منهم لګو خلکو وکړي او لګو هم نو کړي الا به کج د الله فضل بي یو فضل خاص به کې نه او د الله بل فضل به وکړو ولو انه فعلوا کړي دي هغه دي باقي من سيحت شي لکان خيرم ده ولا خوا واشد كلكبه وتثبيتا د تنګيدو د ایمان سره واذا قد يوخي اعطينا وركم كده اقول لدنا لخبطر اجرا عظيما لو الثواب ولهديناهم صراطا مستقيما من قوت خود لو الميغلارو نو پا دي ميغلار ما دي وحديث پیش كي اخرج ابو نعيم في الحليته عن انس سند ابن تبالم نده فدور مقدلته نقل کرده قال رسول صلى من عمل بما علم من عمل بما علم سوچ ده خفل علم مطابق عمل كي ورسه الله علم علم الله بوتور كي ده هاك حبروش داغي من پوئيكين اق علم بامن ناور دسي خبره داغي اسباب بني الله بوتا پسينة كي واجه ومن يطل الله ورسول سوچ داغيه ده الله ورسول فأولئك مع الذين ده پا قيامت كي ده هاك شامر گره من طلفت كي وبرد ده پا مانا كي جماعت ته نولئك ده مانا لحظ ساتا او صيغه د اولائک د تعظیم لپاره مرتبه لري او چر شوي د بیت صيغه په مستعمل شوه مع الذين لا تنصروي انعم الله عليهم دا نه لغه مرتبه او دغه مرتبه وي خو چې کل د غالي لري به شي کنه مرتبه خو کومه رقمي الله په احسان کړی دي اسوګ دي من النبيين پیغمبران دي دا او چته مرتبه والصديقين لك ابو بكر صديق او داغه پشان کی اول د پیغمبر خبره تصدیق کړي او دلته نقل کړي یا خو پیغمبر دي او یا له سره په دن الله پاک په تک سلیم ور کړي د ایمان یو رڼا ده د پیغمبر تصدیق کې به تحقیق او یا د دلایل په بنیاد شهدا دي او یا شهید باندې د الله پر سر کې دام پکې ده او صالحین چې کوم دي اسی نیکان صالحان په دې وخت کې بعض مشران علما سره تحقیقات هم کوي ویده صدیق مرتبه پیغمبر ته نزیه ده پیغمبر دا سی مثال لري لکه یو سړی چې یو شکی پستر ویني یای سکی یای بویای په حوا سره دا سو دا د پیغمبر حیثیت دی او چې دلری نه ویني دی ویني خو دلری نه صدیق شو او چې په دلایلو باندې معلومات کوي په یقینیاتو نه شهید شو او چې دا مزنوناتو په سلسله کې د فیدی او تاوان خبره کوي په دې لحاظ سره صالح شي چې د غالب ګمان په بنیاد په اصلې کړی دا صالح شو چې دلایل په بنیاد کړی دا شهید شو او چې دلایل نه دی کړی دی صدیق شو د نږدې نه کړی دی نبی شو دا هم شامل دي اگر اصلي د صاحب ترجمه کې پیغمبران دي او صدیقین ډېر رښتینی خلق دي د پیغمبر تصدیق کوي او شهید دی الله له سر ور کړی دی صالح دی بنده حق پوره کوي او د الله لکه د صالح ترجمه دې کوله نعيني بولولي التحيات لله لولا فتح الباري لولا بحر رائق لولا سالس توي دا الله حق پورا كي او دا بند حق پورا كي ناغم پاكي دا او دلتا منازل يسلو بي او دلتا نقل کري انبياء تمدهم قوت الالهية وتصبهم نفسون في علامات ومسلون كما يرى الشيء عيان من قريب اپا تمارو لنا ما يرى والسنة من الصديقين لن ينيني كما يرى الشيء عيان وبعيد منازل شوها يعرفون الشيء بالبراهين او دا بل مَنَا سَلَمُ الَّذِينَ عَلَيْمُونَ الشَّيْءَ بِالتَّقْلِدِ الْجَازِمِ وَمَسَلُهُمْ كَمَنْ يَرَشَّ مِنْ بَعِدْ فِي مِرَاءَ أَفَشِجَّ كِيَنِي دام پا کی دی دا نوری خبری بکن لکی اوگت بحث پا دی کی دی امخ کی نمد من امون علیہم تحقیق چکاو من امون علیہم نمون داویلو اللہ احسان پچا کھڑے دے پچا احسان شوئے دے داخل وحسنا خد دا سڑے رفیقا دا جہت دا مرگتیانا اولائکا خد دا کسان پا اعتبار دا مرگتیا باندے تاو ایدا خو گن کسان دی او رفیق و مبرد دی رفقا پکاروا نمائی پا رفیق کی دوار برابر دی یا ظلم دا ہوئے لی یا باب التمیز پا یو بان اکتفا کم یا حسن اولائکا ان کل واحد من اولائکا رفیقا ہر یو پا کفید بار دی رفاق السرا بجیس لحاظ ساتم
ذلك الفضل من الله دا احسان دا الله دے وكفى بالله عليما. خلاص مشران مونیول طریقہ دا حکومت میں ذکر او دا دی حکومت پہ صلیبہ پدی طریقہ منی طریقہ دا پہ صلیبہ میں ذکر او چھے نکے نبیاء مسلمان سمجھ لوگی او غازی جہاد کو دا دین دا پارس کوشش کو جہاد بکو او جہاد گرہ مصر پارا کو احادیث چھے گورے احادیث پرنا کہ وطن دا پارا نا دا وطن مجاہد تا مجاہد نوئی یو سره یو رسول الرجل منا یقاتل حمیتا دا خدی و دا بچو دا حفاظت خبری کئی والرجل یقاتل منا للمغنمی دا بزمکی و دا کوٹی و دا پٹی و دا بلستن تلائی دا پارا کئی والرجل منا یقاتل لیوری مکانی و چی خپلا مرتبه دا باد لری خلق و توحید سمرا لریم کم یو سره دی من قاتلا لتکونا کلمت اللہ العلیاء فهو المجاہد فی سبیل اللہ دا دین دا پارا جنگی کی دین وچھ تولغواری بس دیکھ پہ دوئی لگ دا خبر دا شانور شای و لطیفہ دا تبیما تیموری لنگ جنگو کرو دا یوں بادشاہ مسلمان تیر شوی دی خوڑیر ظالم تیر شوی دی او دا مغوطیان را غلی دی وطن تا او زمگی وطن کی دا حکومت چکے دا دا گین وسیع دی شاہ جان نو اکبر رو علمگی را ٹول نو آغا خلق مرکر دی علوائی وجلو لوگی خلق وجلو ویلانو تفوس کی سنچل میں کری خمی کری کہ اس کوئی چھ خدی کری دی ولد کار کو کہ بد پی کری دی خو سر نماز اما سر وہی سو کم اس چل رہا دی یوں ملا پکی وہ خیارہ پورت شو دبی وزاد پیغمبر خدا کر دی اس لی تفوس کری دی اگر من قاتلا لی تکون اس بادشاہ دا بھی شیئے لی چھ گولے مالا دین دا پارن نکر دی سم نوائی او نورم سے نوائی ویدا وزاد شیئے لی من قاتلا لی تکونا کلمت اللہ العلیاء والمجاہد بسم اللہ بس دقلا جواب لرا دا دین دا پار نکری بس ٹھیک نہ نو زان اخلاص کرنے یا ایو اللذین آمنوا خذوا حذركم مسلمان لوگ خالص سادہ نہیں خواہ جاسوسان بولا قد لری سیر جبا لری خیال بساتی دو بچاؤ خیال بساتی خذوا حذركم والی بچاؤ لفظی در جمع بچاؤ فلا یرا واخلی نو یرا سا شیر ان سامان دا یاری والی عدتکم من السلاح قاله المقاتل والمغلی سامان دا بچاؤ سامان دا بچاؤ لرزی ترجمہ کوئی بچاؤ دے وہ مراتے ہیں سامان دا بچاؤ کہ ترمیزی دا نیا رشیو نہیں ہے ویلی دی اور ان تغیر تیادوی دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت خبری پیغمبر خدا بحاضر ہوا دا سے بس سادن آس نو خیال بے ساتا جیسے لیسر چارہ جرتانی لیسر تورنے پا ما گزار ہونے کی دسی بم کولا خیال بے ساتا خضو حجرکم ورہ دا پک یاد نہیں چی بس سنو سادہ سادہ بس ہے ہم مجھے سے زنگ وطن کی حجم ولا سے بھی اور پھر سے بھی نو سادہ ہی اس نا خبر نہیں سادہ کے گئے بنو خضو حجرکم سامان دا بچا وشال ساتے وہ خیار بجوڑی گی خان نو فن فیرو راوزائی سباتن دلے دلے پدی وقتی زتاس طویب دا جس خادم حوال لرکوما جہاد پکم وقتی فرض عین دے چی حکومت نو التا دشمن رہ شستا پا وطن حملہ اکڑی بیا پا خضا پا سری دا چا شستا قد کی دشیا بکئی لاول ویدی پورا کئی کنی بیا نزدی دیسی رازہ پسی او دام پا نور مقامات کی چی نفیر عام شی ان فیرو خیپا پا ہو لئی نبیا نفیر عام شی نبیا مانتا ہو لئی چا شستا قد کی گورا یاد برا نفن فیرو زائی او صباتین دلے ڈالے او ذکر کلے پا قرآن کی صبات نشتی پا عربے کی صبات نشتی اتا سورا مانی اعتراض ہو کہ اس لیے مانی پوخا اعتراض کرتا سمو کے لیے یو صبات تے یو صبات تے دا صبات لپس دے دا ثابت قدمی نہ دکھا اغیر تا ثابت قدمی تا صبات ویلے شی ادا صبات دا صبح جمع دا صبح ڈالے تا وی خا دا صبح دا از چیرے ما صبات لپس دے اگا سا مستر شی کنگ ثابت قدم تا غیر ثبات ہوئی ثبات نہ ہوئی غیر ثبات ہوئی بارہ بھئی کی دا گوا نروزے ڈالے ڈالے اوین فیرو جمیع یا روزے ٹول پا ٹولو مسئلہ جی فیدہ تک سب حمانہ ہیرہ نشوین اللہ جہاد یا قسم اللہ فرض رہے میں فرض کی پایا
ففرض الله من يدخل العدو دار قوم من المؤمنين وبيعدهم باعتبار كل مكلف رجال ممن لا عذر له ولا عذر به من هاته البلده شاك عذر ني عذر النبي ولا عذر بخروج دفع عن انفسهم ولاهليهم وجيرانهم رزاننا ودخزنا ودبتشونا حر عبد غني فقير باعتبار الكافه وفي حق من بعضهم من مسلم فرض كفايه كفايه نو فتجيبوها على مساعدهم على شوف نزديوي اكل لي كفايه واقع شنو بيا فرض الشبل رواندي فرجعين لدي بیا ورستو بیا بادشاہ منی پکار دی چه خالق برا اوباسی لیکن دا دین دا پار 419 صفحہ دا پکی ما خازی نو بیری نو را بیا خبر اکو نفل پی روسو بات روزے دلی دلی ورے ورے جماعتو دا حکومت پاوینا کی سرو سوزے دو سوزے سلوزے ہم مسلات تا بگور آوین فیرو جمعیات تو لوزے اس اللہ دا شکایت پشکلوی و ان منکم خام خا ثابت تی پتا سکے لمن خام خا غصو دی قسم خلی لئی عبادت تی انہ سستی پا کئی لمن لئی عبادت تی لامی اول تاکید دشو تا خبر دا انکی ادا ورسی دا قسم شو فا این اصابت کو مصیبت ان کرے جہاد کے ان کو تا مصیبت بلاو شی دشمن قتل حضیمت رشی نو قال دا سنارا سوئی قد انعم اللہ علیہ اللہ پا ما احسان کرے دے از لم مکن ماؤں شیدہ ذکر آئی سر از حاضر ام خواہ جو حاضر ام اگر زبا پاکیم دسی اخواد پاشو دائیو غلط خبر کئی کا نا احسان خبر دائی چیدہ تول خلق کامیاب دی لصاب اکن فرمی کورسی کتاس تا غراوال پتح و غنیمت دا طرف دا اللہ را لیقولن نخام خواہی مسوئی یا لیتری کنتو ماہم یا لیچی زبا کیوینو مطلب سشو دا زم پلے دی بسلمان چیو گا ٹھلندی مطلب خوشحال نہیں تو چھے زبا کی میں انزمات سمیلا ہو شو نکا اللم یکن بینکم و بینہو موت کا اللم تکن دے مشابہ دا حق چاہ سر دے لکا چھے نئی موجود ستاسو در دفع مزکے اس قسم تعلق و محبت کو ستا پا خوشحال تیا خوشحال نہیں کا اللم تکن موتت بینکم بینہو لکا ندا موجود دے مشابہ دا حق چاہ سر دے اور دا پا مزکی جملہ اعتراض یشفلا دا قائل جی یقولن دا قول او دا مقولی آلی تنی لیقولن مشبیحان بی منو امنادا پا یا کے حضب کا اے یا قومی لیتنی کنتما ہمو دکا یا کو حرفی نیدہ خیلی کی پا اسم او لیتا کو حرف دے یا قومی لیتنی کنتما ہمو او دا ابو علی پارسی پنی ماں دا یا ہوئی دا حرفی نیدہ دا خود پار تنبیہ دا پوہ شئی ارمان دے چھ زو سروے پوہ شئی ارمان دے چھ زو سروے ہا پشنتی لیتنی کنتما فافوزا دا جواب شو دی تمنا فان افوزا فوزا عظیما زبان کامیو شئو فلیو قاتل نار کلا چھ منافق خصوصتی کئی نتبا سکے فلیو قاتل نو پدی وقت کی فائل سوک شو اللذین شروع الحیات دنیا او دا شرع مانا بے آو کا تکہ چی مکی ماتا یہ شرع مستعملی بے چی چاہ دنیا خر سکر دا وقت دا رس دے خالص مومن دے ناغذی دا کرو کری او یاد ناراست ہے ما دنیا ایو آغست دا آخرت پریدی منافق دے دت ہے ہم جہاد وقت دا دوار خبری روح المائی نقل کردی خواہ یا شنو مزارو شرع کن مانا با پا ان کار مانا شترونا موصول ملافقان دی جہاد نکے نرتا ہوئی جہاد وقت تھا لکھو دا پکارو سوسنی کرتا ہو جہاد پکارو اکا مسلمان تی مولاد دے یہ بھی اولو شو بلا خبر حکوم واغا بیادا چی شنو مانا خرصول دے دنیا یا غصتی لہا وقتی تو گلے کڑے نگتا ہوئی اکو جہاد نکے نفل یقاتل مجاہد اللذین یشرون الحیات دنیا نمجاہد با پائل رو باسی ولیلک نحویان نتیجات ترکی چی پائل حضب کی کنا بیت لازونا نگاہی نتیجات نکو دیا نیش کرو حضب خبر پوشوی نفل یقاتل مجاہدو بنا رو باسی ولی بنا رو باسم ذکر چی پائل نا حضب کی کی بیت کم دینا لیو باب چی باب تنازل پیل نشی اسی حضب کو ولی نشی پائل کل جوز دے جوز حضب کی نفل یقاتل مجاہد بنا رو فَلْيُقَاتِلِ الَّذِينَ يَبِيعُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا اغا مومن چی دنیا خر سکتا خیر دکھ سے دین جہادو کی کیا بلی نکی یا منافق تھے تا ترے ما منافق دا کار مگر سستی دنیا یا غصت اگر دا جہاد ان لگے اگر تا مخاطب کم دوار خبر کے لیشی وَمَنْ يُقَاتِلِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ سوچو جنگی پلار دا اللہ کے فَيَقْتُل نو دے وہ جو قتل شی او یغلب یا بڑے غالب کرے شی
د جهاد سره و رسو د قتال نه رسو راوړو دوه خبرې. نو یا به د مسلمان دا وي زه مثلا شهید شمه جو خلاصه شو دام دین شو، او یا به دین غالب شي فسو په نوکتی اجنا زی مزر ته شروع کړه ثواب دو. وما لکم لا تقاتلون دا پتا سمانه دا سن جنگی پر لار دلنا کی والمستضعفین الرجال دا تب کو وشا مان دی فی سبیل المستضعفین یا خدا اللہ دا دین دفارا یا دا کمزور خلاصول دفارا فلار دا مستضعفین کی دا کمزور خلق دا بچاو دفارا فی تخلیص المستضعفین پارا زمانہ کی دا مکی معظم مسلمانانو خزیوی معشومانو کمزور کیت شوی دی داغی خلاصول اکسی رازی رازی کشمیر تراور سی نمت کشمیر تا پکم تلیشی آ کشمیر کے جک مسلمانان دی والمستضعفین کا فلسطین تتلی پالتن پاس علاق شا کچیش نیا تتلی نو ہر دے کے ہر دے کے براوے فی سبیل المستضعفین مذکور مذکور کمزور خلقی داغی دا بچاو کوش رکا نم قرآن نا لکھا او تاس نو معلوم چی اسباب ہر سنگ چیوی خوزا الفاظ با آم دی کمزور سوری من الرجال سڑی والنساء خزی والولدان ما شمان عبداللہ ابن عباس یو پک زوما یوم مور و کنت انا و من مستضعفین بخاری او دلتا پک نورم نازی چو والی زوید والید دے سلمز دے حشام دے ابا جندل ابن سحیل دے سنو غرم دیر دے اللذین آغا مستضعفین سو جوائی اے زمان روا اخرجنا و باسمگا من حال خطر دی کئی دے مکینا آغا زمانے کے مکہ شو کنا اللہ اس بسو آئیو لدی و کشمیرنا لدی چیچنیانا لدی پلسطیننا از ظالمی حلو حاج ظالمان دی باشندگان دہری ظالم دا پارا پائل احل شو اگر چی صفت دا قری خدا صفت دا دا دو خسر دا غینا نسبت چا تشوی دا احل تشوی دا احل پائل مذکرو ظالم مذکر شو ظالمان میں ونوی وجلنا و اندن کا ولی وگر زیزم دا فارا ولی یو واقدار شم دا ظالمان نخلاص کی وجلنا نکل دن نکل سلا او بات گورا زنگ پر بچ کون کی مراد لینا واریا من المومین اولی وی پومنی و حاکیم وی پومن یوالینا و یقوم مصالحنا و یحفظ علینا دیننا و شرعنا و یرسل لعدائنا. ابن عباس ولی وی ایماندار وی زمون حاکیم وی زمون مصلحتنا برابرائی زم د دین او د دنیا لحاظ ته وخت ول دیننا او شرعنا او دشمن لره مدد کوي. ولقد استجاب الله کله چې مکه معظمه پته شو د اتل لس کال مشر چې کوم دی پیغمبر خدا مقرر کړو خبره پوه شوې او هغه عتاب دی د اسید دی په اتم کال مشری د مکی معظمه د حج چا کړی د عتاب او د کلی مشری چا کړی ده عتاب د اتل او بیا وروستو د حج مشری ابوبکر صدیق په یو لس پر کړی ده په نهم کړی ده او په لسم باندې امیر الحاج سوکو پیغمبر خدا او دا عتاب دی. وقال ابن سمان عشره فحماهم ونصرهم حتى صاروا اعز اهلنا. نو بل قصه ده تم پکې وکم یو زمانه کې یحیی ذو الاقسام د شلو کالو مشر شو قاضی شو چا اعتراض وکړو اغه زمانه مخ عتاب دا تل سو کالو خا عتاب دا تل سو کالو زه د شلو کای مغه تل سو دا پکې یادو اسامه زه زید پیغمبر خدا مشر کړی خلکو اعتراض کو پیغمبر خدا پلاریم احلو زید او زید محل دے اہلیت تکور صلاحیت تکور نو دام پکی یادوا چی مشران بنی سی وجلنا من لدنکا ولیا وجلنا من لدنکا نصیرا الذین آمنوا یقاتلوا فی سبیل اللہ اس دا جہاد والا او دا غیر جہاد والا فمنز کی فرق کچی کم دا دین دا پارا جنگی دا ہی حیثیت سرے کشمیریانو دا پلسطینیانو دا چیشناگانو والا حال سرے کلام المستانف سیق لتشجیع المؤمنین و ترغیبهم الجهاد نئی خبر دا چلو گی مسلمانان تیزو رغبت ورکو پا جهاد کے ایماندار تا تو خود خودے دا دین دا پارا مندی وحای دا اللہ دین اوچتا وحای او اللہ سا سمدرگار دے و ناصر واللہین کفرو کمسان چکا فرد یو قاتل پی اسمیل توبو او یہ شیطان دا پارا شیطان دا پارا غیر پارا مدرگار سوکش نہیں فقاتلو لشیطان وجنگے د دوستان شیطان سره ان کې شیطان کان ضعیفا تدبیر د شیطان ډیر کمزور دی چا په مقابل کې د الله
اعتراض کوا شیطان تدبیر کمزور دی او انک اذا کن عظیم خذ شیطان مستعمل انداری تدبیر داغین بسیوالی دغت شیره قال تدخلوا تطبيق توشت يقول لك الشيطان تطبيق تقول لك لا هو بكار جادين مضبوط لي الجواب ده بيان دي انك اذا كنا في مقابل الرجال سري عظيم او ده انك اذا شيطان في مقابل الله كي صحيح جواب كي فرق ياد درم الم ترى تنقر الى الذين اكسان تقي لهم كفوا لكم سلاسون بنك مكي ولا قوينا اشولا مكي ولا وي حملا لكم حملا نکو پیغمبر خدا کفر ویلی کو لاسونه بند کړي تربیت نه دی شوی شمېر هم کم دی وسلې د سره نشته دي نو څه له حملې کوي ځان ونیسو نو دا هغه وخت کې یو خو ځمکه د حرم ده او بل سامان نشته دي واقیم الصلاة امور مسلحه موز وکړي امرهم بالاقامه الصلاة وایتاء الزکاة تنبیه جهاد مع نفس مقدم له البدا کوي وروسته بدا کوي اب بڑیو کی کثیر نقل کی 525 کی بڑے پوشی لقلت العدد یا اہل مکہ پا حرم کی لیا و قتال پا حرم کی ممنوع فلم مات پی بائی قتال شہر کلا فرش پا دی مانے جنگ و امرو بادن حاجر اذا فریق منهم ناگا نیو ڈالا پا دی کی یخشو الناس نکدہ مونگا مسلمانان واخلو ام مسلمان خدا کار نکی چاہیی بدا اللہ پاک دیا حکم نو دیتا کارات سوری تبعی کارا تبعی پیجنے کارخلا ارضی قدری وینا نوچی ناجور استعمال ہے کنو استعمالو میں نوخوا خود ہی نہیں کنو یہ توی طبعا نو کرات تبعید علی داو چی من دا چنگ چنگو کو او دا سی خونشو چی کرات شریدہ اللہ حکم لگوانو اکو مسلمان ہیں اکو منافقان تو خبر ہے کہ خلاص بشیر دیو ایدہ کرات تبعید کہ خشیت اللہ لکا سنجد اللہ نیری او اشد خشیا یا زیادتی پہ دیوار دیا وقالو ربنا لما کتبتا ولی برش مونگا دی جنگ لولا خرطنا علاجن قریب بلی مولد اللہ کی ملدہ لگن زیدہ نزدی زمائی دا قلو توائی مطاع الدنیا مطاع ما یتمتع بی ساواد دنیا لگ دی و آخرت خیر اللہ مرید تقاسب دی اللہ نیری ولا تزمون فتیلا قطع صبح زیادہ ہے رشک دی پا اندازہ فتیل ما نری کن دی مزید مرگ براشی این ما تکون دکو نور شکم زی کہ یہی مرگ بترسی دلتا ابن کثیر سے قصے نقل کیا اور قصے پاکی مو آور کاسے ہو رہی قصہ دا قصہ با گولے دا قصے دا اندازی پورا ہو رہی دا سی بہنا ہو رہی چھتے ہوئے بس دا جو ایمان تیرا ہو یہ وقت صدا سے نقل کیا یہ اسرے دا چھا نو کر دے دی زنان ورطے ہوئے چھو ورشہ اور رہا ہو یخنی دا دے رہا ہوا تو سوگل مخیر رہا ہے ملنگ دے پرشتہ دار سے چھ سوگل آگا لی داخل سو شو جی نہیں داخل سو شو جی نہیں واورا دغا جنے بگوڑے دا سلو کسانو سر ناکارا عمل کئی او مرگ بھائی دا غندل دلاس نبی مو تا غندل میں لرم پشنچی چل کئی خواہ چلے راوستا دا جنے پر خیٹا کی امڈا چلے اس دوئی کے دو ناکارا کل دا نسی چلکو سڑے وہ تختیت جنے علاج اسو جوڑا شو سڑے چلے تلے دے باہر دیری پیسی راو دیرا گئی نکیل تبیار آئے چا بوډی ته وینا کې ختم پکار چې رنگدار غوندي وي دلته وی جنشته خو دې خلکو چې خانه ده هر څنګه چې خو بس وا دې کړه قجنی دې شي وا دې کړه چې ته غف شپ لګې خېټه ولا ګلې ده وین تاسو چې لوي لازم نه وکړو مزدور اصل ما لا خېټه وه دي او تخت دې لري ها هو زې ما ما تاسو متعلق خبرې شوې دي دوا یو دا چې دې په سلو کسان سره تعلقات دي وی څه هو شوې دي دویم دلیل مرگ بایی دو گوندل ناغور تاوی چی سوک مستاقو بنگلی اولی رو چک تکا نا چی گوندل ناو تخیجی نو بس لپاس ناستی پچت ناستی دا گوندل اس لپاس کرزی جنی پول دقا شانتی تو پکر اسی سفلی رو خواست کرزی ایڈا شارا ہو دا دیوچی چلی پخبو کی لانا بور دای پکی این ماتا کنی برکو نو قیصہ دا قیصہ دا حدف ہوئی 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 بلک سکری چی یو سڑے دی دا شار ہوئی بادشاہ دے دا دجلی پغارے کی بنگلے رکھ کرے دا چاہیے تا بلا لار نشتی دی دجلی نا او اس لاری بندی دی بل بادشاہ راگلے دا غلط تناس دے تا دی بادشاہ دے لوکہ تلی دی دا سڑی جی دلے خیص پوہشے دے سوال جواب کرے کہ ما پا نکالے زبتا تا دا لار کولاو کم لاری پیو خوششے دے شرائب اسکلے دی چاہی بیرہ گا سی دروازے کولاو کرے
حکومت پاتش پلار ولا مرګ حکومت واغسته جنې واده شو غره د شپې په کټ کې ملاست دا چرتا موږ ته مانو وایو مانو یو ټکې دی دا پانی پتی دی د شرقي ته چل دی څه شی دی رڼا چې وکړه ته پانی دی دی ته خو موږ پرې خو دی یو تا بلر سره کوو درې هم په کپړو به سمولم خوراک به داد کبین راکاو دا به راکاو ښه تا بلر سره دغه سلوک وکړو زما سره د خپلو نه وته ولا ورځ کو ته په څوک مړ شو دا پکې قسمه کې نه کوي لسیری قصه به ته ویلې قصه کړه نو اسی اینا ما تکون درکول امریکې ته وینا کوه په کم کم ځین بیلډینګونو کې راستي اینا ما تکون یو درکول وو په هر بیلډینګ کې په هر بنگله کې شناستي مرګ برسي اینا ما تکون ولو کنتم فی بروج بروج قصور بنگله برج ضرور ته ویل شي چت عبادت برج ویل شي مشیدا مطل مطریت بشیر هو الجسو چونگت شوی پسی موٹو آباد شوی دنگی دنگی آباد شوی شیدل بنا ازارا پاو فا انتو صف هم حسن کو رسی کدی خلقو تخا حالت یقود حال من دللہ و ادا ترپا دا اللہ را دے کبچی وشی صحت راشی مال راشی دولت راشی دا اللہ احسان و انتو صف حسن کو رسی کدی بط حالی قهت مرض دا ستا دا راتلو دی کلتا شی تراغ لے دا ستا دا وجینا حاضی من عندکو مقل کل من للہ دلتا امام رازی تفسیری ابن کثیر نوری خبر شروع کری بیا واپس زو اقاید دیویلی وی او یو دل پاکی مخلال لہ خوارج معتزلو اس پاکی نو جو قدریہ و جبریہ جبریہ وی دنیا کی انسان سنگ دے اس نشکو لے حس الله ته انسان ستا کرده او بیا جوی پلان کیوی دا کار موکو کار دن دے کرده کار اللہ کرده ناوگئی بایی ناوگئی بایی اوبا بایی گی پناوگئی مون زیاد اوکو مون زیاد نرے کرده اللہ فا ماسلی کی زیاد مونز پیدا کرده غلائی اوکرده غلائی نرے کرده دا خو جبر دا خوی جبر یا قدر یاوی دا تور سرے کرده دا الله پکې سکار دی الله خو له طاقت ورکړی دی کوي به اوس نو په دې وخت یو خپل خبره کوي بل خپل خبره کوي نو دا هغه په دې کې قل کل من عند الله ټول د الله طرف نه دي که نعمت دی او که مصیبت دی طرف د الله نه دی او بیا وایه ما ساق من حسن فمن الله وما ساق من سیئه من نفسه هلته چې قدر یې راشي یعنی دا بری خو ستا طرف نه دي دلته ټول د الله نه دي نه یو یې دا وایه کوله هر صدا اللہ بی اول وی نا دا بری غستان ہے دیو خود انسان خبال کار لیکن دا خبری من پسر کے وائیو دا من پکا سب کی بحث نکو دا غنی عمتون چی اللہ بلا اسباب پیدا کئی حقی کی بحث کو دا غنی عمتون دا چانا دی دا تکلیفون دا چانا دی خبر پا دیکی نا دا چی کسب شوی دے وکندے شوی اللہ با عمل پیدا کردے کندے پیدا کردے نو دی وقت کی بیا وایا قائد مویلی وایا قائد نوی ما چای عشر قائد وی ما او چای زیر ما نمیوی مکسی با گوری کنو وی نی گورم مای چی وی نی گوری بس راش گوری نو دا مسئلی با یاد وی خان کلام المتین قوی فی رد القدریت والجبری 528 صفحہ کی رد کئی پا دور باندی پا خبر پوشی او رس تمخ کسی حدیث نو پیش کئی نو دا پا کھے کسی ریو کسی اتماعو کرے د مجاهد حواله مې وکړه 526 او مخ کې سم وکړه او د اشعار واخو الحذر از بناه و ازجد تجي تجبا الیه والخابو شاده مرمل وجل له کاسن پر تیر فی زراه وکور لم ته عيد المنون فبادا دا قسم شي گئی او رستو نور خبرې کوي نو دا مطلب ستا په تابعداري کې ستا په ملګرتیا کې ته مصیبت ویلا او شون الله دا غي بحث کوي خان قل ورته وای کل من عند الله ټول د طرفه د الله نبی خالق د ټول الله که نعمتون رازی که مصیبتون رازی دا دی خالق اللہ دے دا چا دخل پکی نشت دی نو که خوص رکی تفضل لے او که تکلیف سی نو دا عمل اثر او دخل لے پکی فما لها اولی القوم سری قوم لرا یهودی منافق دی لا یکادونا لا یبقون حدیثا پا خبر نپوی دا پرید وی لا خبری پیدا که دو تا نزدیشی هم نری پوی دل خلاسته که چی نزدین چی بخبر پوش حیوانات دیگه نو اس نوی خبره
ما اصابكم من حسن تسي ورشتا تخحلت فمن الله دادا الله نري تا پاکس دخل شتے مائے آو که دخل منشتی هم که دخل منشتے نو خواه عمل و غیر توفیق شرر کرے و اللہ یا اللہ که ستا پاکا دخل شتے نو جو بیاغو من اللہ کار خبر دوار دا اللہ نبی که کسب پاکی دنوین هم نا توفیق اللہ ورکرے کنی خوش خود وما اصابک من سیدن فمن نفسک ودی که ستا دخل لیمانت تانا کارا کسب کرے دی قلنا كل الناس رسولا ما رجلت خلق طول لفا رسول دا پدی بعد خلق وای پدی یهود ساراو کی چې پیغمبر خدا پیغمبر دی خو ان پڑھ قوم د پارا ان پڑھ د پارا و ارسلنا کا رسول للناس د طول انسانان د پارا طول پکې دنا کا وکفا بالله شهیدا او پر دې الله ستا پدی رسالت باندې گوا معجزې پیش کړې دلایل پیش کړې پاږي شي مئیتو یا رسول فقط اطواع اللہ سکت رسول خبر منی ذا اللہ یومن اللہ ولی وَإِنَّمَا كَانَ كَذَلِكَ ذَكَ چِ امر او ناہی پا حقیقت کی دچا دی ذا اللہ دی فالسی طواعت لہو بی ذاتی انما یری من بلغ عنہو طواعت پا واقعات کی دچا دی سوچ ذا اللہ طرفنا ما تلتا تا احکام رسی دے و رسول کے دے اصل کی ذا اللہ ما پوشوی فا مسئلہ علمی اصول میں تمخ کیوئے لئے وزد جا اڑو نشنتی ادلہ دا شرع سودی و قرآن حدیث اجماع و قیاس حسامی شوروکم ادلہ شرع سودی درے قرآن حدیث اجماع او اصل رابی سرے قیاس آنے کلا اصل رابی دی پاکہ ہم اصل کرو اہم وے سلورم نمبر دیکھو ادلہ درہم دیو لیو بیو خو سلور با دیو لیو کنا قیاس خوزہ کا دلیل لے جدے استنباطات کے وضاحتونا کے اشیف قرآن سنت کی رحصل کے انتا تزا اصل ویمم نویم یہ پدیل آتر میں ہوئی اصل رادے مکڑو او داول میں اسو دسر ادرید جائے مسلم السبوت شروع کرو جو شروع میں کہ ادلہ دشر سودی سالور بیا ہوئے حاکم سوک دے اللہ حاکم سوک دے اللہ جو حاکم اللہ چھو قرآن سنتا ہو کہ حدیث سکو اجماع دے سکو قیاس سکو ویدا چونکی قیاسات او دا طول خدا قرآن احکام خکارا کئی زکا حاکم اللہ دا خلق چوئی نپا ظاہر کی ظاہر کی نسبت سرورتا کی کہ واقعات کتول اللہ تبی قرآن ویل دی اومانا دا چاو من زمان قرآن ویل دا پیغمبر اومانا یاد اللہ قرآن ویل اجماع دا اومت اومانا وی مانا قرآن ویل قیاس اومانا پا دی قرآن کی دلائل دی پا حدیثو کی دلائل دی نپا دی لحاظ طرح دا خبر کر مئیتو رسولا فقط اطوا اللہ ومن تولى تشوابا شفما ارسلنا كلم حفيظ تا نلے گلے اللہ پاکوئی زدی سوکیدار میں تنہی مقاہ کرے چطیب حفاظت کے کہی با اس داغی شکایت ویقون وائی منافقان طاعتن خبر زمون من اللی پیغمبر ترکینی امرنا طاعتن زمون کار من اللی فیضا برزیل اندکا چکل رعود استان بیتا طائبتن جوڑوی خبر یو جماعت دا بیتا سو کوئی دشپے جوڑی سو کوئی مطلق جوڑی تبیر امام البیتو تھی تدبیر الفیل لیلا والعزم علی او یا اشعار جوڑول جوڑول یا خو جوڑول دی او یا دشپے جوڑول دی بیتا جوڑوی جرگکوی یو جماعت منهم دا دوینا چه مشران دی غیر الذي تقول سوا ده غینا قولا غیر الذي یو خبرا سوا ده غینا تقولو چی ویلی تا تا تقولو چی ویلی تا حقیتا هم تقول مخاطبا کچی تا ورطا ویلا تقولو سی غدا جمع سی غدا سکا دو واحدی مؤنسی غائبی کا تقولو چی ویلی طائبی تا تا نا تقول مخاطبا سی غدا دو مذکر یقولو یقولانی یقولنا تقولو تقولانی یقولنا تقولو تقولانی بیا ہوئے کنو نو تقولو چی تاور تاویلی آگی خلاف کئی تا تاویلی چی منو پا داگی خلاف کئی دوارا ویلی چی مخاطبا مویلی چی غائبا مویلی چی مؤنسا تا تاویلی تاور تاویلی واللہ یکتبو اللہ لکی ما یوبتن حدی جرگی کوی او ثابت بی پاردن ہم مختوارا و توکل اللہ پٹول معاملوں کی نتسے تا
تجاف عنهم ولا تجرزا تو افوز امرك الله وثق به في جميع امورك فطول خبرك وكفى بالله وكيلا فرد الله كار پرکن قائما محفوظی اللہ تا اس پاری اس دائیو اعتراض دی چه کفا باللہ اشتی اللہ ستا پیغمبر گوالے کم دیں پیغمبر گوائی افلا یدبرون قرآن قرآن کی سوچ نکلی دا قرآن دے قبوتا کو قرآن معجز دے دا بلاغت پل آسر دا پساحت پل آسر دا طرز و دا اسلوب پل آسر دا پیشنگویو پل آسر دا تاریخ دا بیانول پل آسر قرآن پسیح بلیغ دے سوچ پا قرآن کی نکلی یہاں مسئلہ شوا امخ کی منگی ویلی پا قرآن کی بس سوچ کو کنا بکو بای سادگان ہوئی قرآن کی سوچو نا مکھاوا قرآن کی بس سوچ نکے بس خبر استاد سنگا وقت بس سوچ بخبر نکے نتاست امخ کی پرونات چی کنا حضرت عمر دا خد تحقیق چی کو خد تیوی سوچ جو کرا خد یو کرو مسئلی تر باسا مخ کی منگا پا قرطبی یا پا ابن کسی چی حوالی ورکولی قرآن کی بس سوچ کئے قرآن کی بس سوچ کئے حوالی دبرن قرآن او دبور ستا ویلشی دبور شاعتا وی تدبور ستا ویلشی دا خبری پا انجام با سوچ کے اصل تدبوری التعملو فی ادبار الامور و عواقبها سوچتے جانے چی دا کاروش ان سب کی گی دا دی پا نتیجہ کے بس کی گی نتیجہ تو گر پیدا دا کتاوان دے نو دیتا وی تدبور دبور شاعتا وی تدبور ویلشی دا خبری پا انجام سوچ کول دا خبری پا انجام سوچ کول دا خبر ورمن دا موہا دا خبری پا انجام سوچ کول ما یو خبر کریو اس کی ریشی بیاو گئی من پا امریکی گزارو شو خوشو وای دیر خوش الحمدللہ خوشو نسوشو چوس تنگ شو دا آگا گزار کوا چی دا غیخ ستایدہ خوشوی کنا خنوشوی کنا ولی کافر پاک مرشن میں مسلمان پاک نو مر او کافر شیطا پالا رکیمو جو مسلم بچنے بھائی جہاد سے بھائی او دعوت بھائی کنے بس ولا ولا چی مہین جو ولا شیطا ہندوینی جو ولا سکھ ولا جو ولا سوچ کوا کنا ہارا خبر ماں سوچ کوا تا تم ہوئی ما تم ہوئی ہارا خبر سوچ کوا چی پیدا پاکے دے کتاوان پاکے دے پیدا پاکے دے کتاوان پاکے دے دا سے بنا کیا خوش سکھ نمی جو ڈس دیو باسا بارا خبر سوچ کوا خواہ ولو کانا کدا قرآن من عند غیر اللہ دا اللہ نما سوا لوجو فی اختلافا کثیرا دی موندلو پا دے کے دیر اختلافات ولی سوچ خبر دیر کئی کنا نصرین اخبال خبری دی شیوی چی مخی مسوی اس سویم نمان اخو مخیر دی نمخی میو سوی اس بل سویم نخالا کوئی مخی دی سوی اس سکے پرون دی سوی بیگا دی سوی ابولا دی سوی میاش مخی دی سوی اس سوی اختلاف راضی کنا او اللہ تا خوار سے معلوم دی انو آئے کہ اختلافات نرازی ما تا نہیں معلوم ایمان ہرشی ویزا خطا کے گم اللہ نے دیا اعتراض گوری پر قرآن کی دیشتی اختلافات سو غلمنی ہے چا اسمان مخی پیدا کزمک مخی پیدا اللہ خبری نہ کئی کفار سر کئی خبری نا پا ظاہر کی دی پا حقیقت کی اختلافات نشت دی جس سرے سوچ معمولی گندی ہو کی سرے پوئی کی وما یزم اختلافی کم اختلافی امی ما سبقا لا اختلاف عند المتدبرین ندی وَإِذَا جَاءَهُمْ اس دا منافقان یو بلا خبر کو بعضی کسان وائی چا قرآن تا چاہتا مانو پیغمبر تا قرآن چاہتا مانو شیگان امام معصوم تا دا غیر پیشوائی دا غیر دعوة دخا چیزا شیئی ما او زم شریم باس تا معصوم دعوة کا سو معصوم دے پیغمبر نمازی وفاقی ویسا من امام معصوم دے زن پا قید کنوائی پا امام کی دا شرط نوے لگے دے شکر معصوم امام معصومیت نشتی دل ترب کی قرآن لا یفهمان الا بتفسیر رسول لا یلمان معصوم کما قال فاقل قرآن قرآن کی سوچ کوا قرآن کی سوچ کوا داد امام معصوم نہ مئی زکا ہوا دی جو ہے پیغمبر نہ تو لی خبر پیغمبر نہ معلوم نقل شیوی ندی تو لی امام معصوم نہ نقل آل نظم اخشری پا آیت کی تو آیت دی یو فیرہ سوچ کوا پا حجد دلالات کی بل پردی خبر دا آقایت حسیل سلسلہ کی ممانا بل طول خبر دا دین واضح ندی بل قیاسم کولا شی دا طول خبر کوا و اذا جاهم کل جرجتا امرون یو خبر من الامن دا امن او الخوف دا یرین دا جنگ پا مسئلہ کی مسئلہ دا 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 جنگ خبر بزر زر نبیانے چاہتا را شی منافق یا را شی چاہتا
کمزوری مسلمان ناپوہ مسلمان تھا. دا قانون یاد درچ پیغمبر خدا بخبرے پخپل نوٹ کولے بیا بل تحقیق چ خورول غواڑی کنا غواڑی دام یاد درا دام یاد لر چ عمر فاروق گرے چ جنگ بہو پدی غاڑا پدی غاڑا کے بملاس تو ہا اگر دمیل بکیل کلن مدینہ و بہار ملاس تو یواتی بلاس تو قاسد بلا گنا ہوتا ہے حبلوی نغو یول کے کلی کے بے خورول ہے یا نہ خورول پکار دی کنا کر خورول پوشی زر زر خبر مخوروا چ مسلمان غالب شو یا مغلوب شو. مغلوب شو خبر ہو کہ کلی خلق مانے با ہیبت راشی او که غالب شو خبر اخوار چې دشمن بنور تیاری وکړي داسې انتظام خیال ساتا داسې باندې کې چې په منډه منډه باندې خبر رسے او خبر شوی دا سوچ کوا چې خورول غواړي کنه غواړي ازا به خورای کړي خورای کړي دا د کمزوری یا د منافق کار دی چې زر پیغمبر ته حل نه وای مشر ته حل نه وای چې خورول غواړي کنه غواړي. ولو ردوه کدی واپس کرے لا خبر چلا خودی خورا کرنا الى الرسول رسول سنتا او الى و الى و الى منهم خواندان دو با اختیار چکم مشاران صحابہ دی بسارا دی پا خبر پوئی کی لا علمہو نو معلوم کرے با دی خبر لرا یعنی تدبیر دا دی خبر لرا لا علمہ معلوم کرے با دی خبر لرا تدبیر دا خبر لرا اللذین آکسان یستنبتونه چی تحقیق کئی در خبری منهم دا پیغمبر او دا اولی مرنا چی خبر خوراول غواری او کن غواری دا غیر بی معلوم کرو استنباط پا اصل کی استخراج شے من مغزی پا کوئی کی اوبدی تی رو باسی مرغلر دا کان نی رو باسی پا خبر پوشی استنباط دیتا وی استنباط تا وی استخراج دو تا وی اجتحاد ور تا وی راوستا. ولولا فضل الله علیکم ورحمته کدا اللہ احسان نوے و رحمت تابشی دا شیطان مگر لگ کسان جا اعتراض کو جدا اللہ فضل انتفاع دا ثانی دوی دوی دو شیطان دوی دوی ساولنا جدا اللہ فضل نوے نبیا با اتباع ہوا دا خو ٹک دا ولیکن لگ کسان با بیا ہم پادشی ہوندا ہے جدا اللہ فضل نوے نشن بیا پسنگی دل تبول مراد فضل نلتا خاص فضل دے رحمت و نصرت تے و مدد تے دا لازم نہ دا چھ بل یو شے بنوی دا یو خاص فضل بنی نی فضل خبری کنا کنے فضل دا اللہ رحمت و اس بتا بیشی دا شیطان مگر لگ تسان چھا اگر لگ سوک دی چھ خواندان دی اختیار دی اگر دا اللہ ایمان راسخ ور کردے پوئی کی پر راز دونو بان دی او دا بنوی چھ دا اللہ فضل ختم شن بیا بسنگا یا بلک ہندی پالشی مائی دا اللہ یو خاص فضل بنی نور خبری کنا فقاتل فی سبیل اللہ پیغمبرا تو جنگی گا پلار دا اللہ کی او لا تکلف الا نفسک مطالبہ رشی کہہ دے مگر ستا دا ذان کہ خلق منی او کنی منی وحرز المؤمنین فیض کا ایمان دار پا جہاد بانے حصہم القتال حصہم ورقبہم پیہی وعظمہم وعظہم لمانہم آسیون بالتخلقی تحریر اصل کی حرز نہ شروع شے بے تیدیشی تسوی حرز تحریر با بی تفیل لپار تسل لرکا بے خیر خبر تیز کا ایماندار یعنی دا ناکار خبر تی لرکا. مولانا احمد علی خلق برتی کا فوجیان برتی کا غوی حرز میں تیز کا خلق برتی کا جہاد تخلق تیار کا اصل اللہ و یکفا با اصل اللہ زینکا فرو نزدید اللہ چی بن کی اللہ جنگ دا کافران دا قریشانو و اللہ شد و سن اللہ سخت پیدبار دا جنگ دے و اشد و لیر سخت تنکیل پیدبار دا بدل ورکول من تنکیل من سزا ورکول خلاص شو من یشفع شفاعتا حسنتا چی کس سفارش ہو کی خس سفارش ما قبل سرا سمون اثبت تے وی شفاعت تے کنو حرز المومنین دے دغا شفاعت تکن فیض کا ایماندار پر جہاد مان دے نہ سفارش ہوتا ہوگا نا دا سفارش ہوگا. والشفاعت ہوا التوسط او دیکھے فیض اول دا ایماندار چی دی دیکھیں ثواب دے ذکر دا شفاعت تے پر شفاعت کی ثواب دے نما قبل سے مناسب اچھا سوچے سفارش کی خس سفارش بھی دا غلط پارا حصہ داری نا خس سفارش رو بیجنے کنا چې سړی د چا د بچاو کوشش کوي
سم دا قیدوننا سم دا بلسنا سم دا بلسنا خلاصینا غیتا سوئی شفاعت توسط پی القول ولو کان اقضا على قدر من شفید شفینا او چپ مرتب لری منفعت و منفعت دنیا یا دا آخرتنا دا مصیبت نی خلاصا یینو شفع جورتا وی جورا ولو تا زمتا وی نو شفی ولگی زان دا اغی بلسنی سر زم کی پل ملک رو یا زان زم کئی دا بلسنا او بیا وی حسن آغی تا ویلشی چپ امر مشروع کی وی حدیث دا یاد دید مش مسلم مشکا کتاب العلم کی والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخي يوجد حديث ته من نفس عن مؤمن قربتا من قرب الدنيا نفس الله عن قربتا من قرب يوم الاخر سوك مسلمان معمولي وصفت وچت کی الله وتبع قیامت کی وچت ومن يسر على مسلم يسر الله عليه في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخي ومن سلك طريقا يلتمس في علما سهل له به طريقا للجنة وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويدارسون بينهم الا نزل عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحبة الملائكة وذكرهم الله فيما عندهم ومن بطل به عمله لم يسر به نسبه رواه مسلم وكما قال صلى الله ابو هريرة لمسلم فريد مشكاة نقل تكشف ومن يشفع شفاعة سيئة سوف سفارش ناكارة ناكارة سفارش توي یو سړی جرم کړیو دا غي غلاګار یو طرف ثابت دی او تر ازي دلته وي من حال شفاعته دون حد فبالله غل دې لاستیکټ کو سپارش